اول سوال می خیبر صاحب لتاش نه دغه دشتاش وس ویل شي موبین صاحب و دې موبین کې تاسو ماته دي صاحب کوم ټکې راوازه کوي چې تاسو دې دل کوم شنه دومره متاثر ای چې تاسو یو کنزل مار ته یو سپک سړی ته چې هغه دلته خلکو خور او مور کنزی ماته پر مردګا ویلی یو ملت یو ملت خیبر صاحب ما به خبر نه دی اخیست خیبر صاحب نه دی اخیست یو ملت ما خبرې ته پرېږد بالکل بتا تا سوک توہین نہ کئی بالکل بس سوک تا بد خبر نہ کئی زتا تا خیبر صاحب یا اعظم و کتاب لائیو کی ماتا چا شم صاحب نہ دی ویلی زتا تا خیبر صاحب یا یما کی سے تب غوج نی سے دل تب خلق قزاوت کی زری پکتیاری ولایت ہم چڑای ولا کیم مردگا ولا کیم پنجابی ولا کیم سی خلقو تدی خور دمو کنزاوی کوم دتا سی دغو صاحبانو زد لمان سپای جوړ کڑای زاتے صاحب بولے قانون سی ما دل تلکلی دی سی زدی موبین پلاریم قانون سی چیغي وایم دی دغو چیغو لا سما دل کلی دی سی ما نو چیغي والے نو می چاتا کنزا کولا د تا دغه صاحب لمانه نن خپل پلار جوړ کړي هم زه نه وس په قراره خبرې کولای شم زه تاسې د تاسې دغو مبارزینو دغو الفاظو ته مجبوره کړی یم اول شی ته ماته دا صاحب ولی رښتیا شي موبین صاحب ته دغه دا صاحب ماته راوشه مهرباني مننه کوم شمس ورو لمړی خو باید د خپل نوم بدل کړي دلته ټول افغانان ناست دي ټول پښتانه ناست دي بالکل نه بدلوم بالکل خبر صاحب بدلوم یغه ماته د مور کنزا کړې دوه ورځې ما کی راته ویلې مور د گاوانو سپی یا پلان یا ډینګ یا زب دینه بدلو چې یو سړی د ما په مور په خور نه خپکیږي زنه غواړم چې تا ته د مال خو لیکم بدل فاز درو شي خیبر صاحب د ما د سوال جواب راکا زه تا ته خیبر صاحب مهرباني د ما په نوم کې کار مراله د ما په نوم کې کار مراله ما په تاسو سوال کړی کچیر ایمان ترنونه خدای ما کدي شي لیکلی شي زه د سیف خیبر لا پلان یم لا ډینګ یم زه تا ته یا یم چې خیبر صاحب له تا نه د تا ما اخلاق لیدلي زه خبر یم چې د تا یو آیات زده ده یو حدیث دي زده ده تر یو څه حده پورې علم لرې په دې موبین کې تا څه شی لیدلی چې تا وس وویلی چې موبین صاحب اول سوال دې ما دغه ده دا د موبین صاحب ماته دلیل راوی صحیح مننه کوم لومړی خو زه نه وایم باید سوالونه ما کړي وای دا چې تا سوالونه کوي لومړی به ستا سوالو ته ځواب درکړم دا چې زه موبین صاحب ورته وایم زه هر افغان ته هر مسلمان ته احترام لرم خدای دې وکړي چې هر څومره به هغوی بد الفاظ هم ویلي دي د دې څنګه مراد تاسو یاست چې مستقل لیکونه مو په مدین صاحب سي کوله زه تاسو ته شم صاحب وایم زه نه غواړم چې تاسو ته وهین وکړم اگر که تاسو داسې کار په بار بار باندې کړی وي زه به اوس غواړم چې تاسو ته په هغه الفاظ وایم کوم چې تاسو تکرار ول نه هیڅکله نه دا منطق نه مني هم چې نن کته وایي چې مدین صاحب ماته غلط الفاظ ویلي دي نو زه وایم چې تاسو مدین صاحب ته پګړنه در کړې ده دا یو خبره دویمه خبره دا ده چې کمر راسو کمر هدف دا وي چې په افغانستان کې موږ د افغانانو لپاره کار کوو زه راځم له تاسو موضوع ته هغه اساسي شی چې په افغانانو کې اختلاف جوړ کړی دی یو همدل عمل د الیکونه دی والله العظیم د ټولو بدبختیو د ټولو ناخوالو د ټولو هغه بی اتفاقیو سرچینه د الیکونه دی زه دغه طریقې سره راځم پر خلکو توهین کوم د خلکو توهین وایم د خلکو سپک او حقارت کوم ته دبل سره راځي ابل دبل سره راځي ابل دبل سره راځي په دې منځ کې هغه سامعین چې دي که لازم طرفدار دي لست طرفدار دي لست ابل طرفدار دي د ټول یو بل ته خور موش کنځي تاسو بنې دي ویډیو کوم ځاپی په لیکون کې چاوي د چموش کنځلې تاسو بنې دي ویډیو په سیمه باندې وزاره په لیک کې چاوي د چخور موش کنځلې کې دي خو بد بخانه چې موش په لیکون کې خور موش څه کې حتی چا با او جد او اجداد ټول تش کنځل کېږي اخر ولي دا په کوم معنا باندې دی کوم خبر سه خبر سه خبر سه خبر سه مش ګوري خیاطانی غلامانی امریکا خبر سه اوله خبره دادا اول خبره دادا چې دا موبین د تاسو لا ادرس نه غږیږي په تاسو کې یو دومره مسلمان نشته چې قران مم او قران مم زده حدیث مم زده ولې تاسو دې موبین ته د سینا یې چې تاسو ته د طالب لا ادرس خبرې کوي شپه ورځ طالب دې مولا تړلې ده ولې ته خپل عمر یادې شمس وروره کته په موبین صاحب دا اعتراض ورې دی اوس لس د قیمه کې تاول تل په ټول طالبانو کې دونه د سړي زینو سپیدا البته زه دې میاد کوم زه ته وایم چې زه طالب یم ته قایل یې چې زه طالب یم ته ماته هم وایې سړی زه تاسو ته وایم چې په تاسو کې زه هله کوم ورخه خبر زه هله کوم تاسو کې د سړي زوی ولې نه مونږ کوي دا د خرزو ولې نه مونږ کوي چې شپه ورځ کنځاوي کوي دا څه خبره ده چې ما ته څه کنځل کوي معلومه خبره ده معلومه ده تا ته په دې خبر صاحب یم خدای ته لیدون کی قضاوت کوي زه تا ته ما ته څه سره د ورور د سو سره دې معنا دا ده ګوره شم څه ګوره ګوره چې دې ورور بولې چې دې ورور دا زه خبرې سره کوم پستر غو خپل توهین نه بیا هم څه ورور بولې بیا ما ته دې تاو دی غي فرق نه ما ته دې تاو دی غي بیا فرق نه شته چې دې ورور بولې چې ته یې چې ته شو سره یو دی ورور د سو سو کم که ته چیرې موبین ورور بولې ته یې چې ما وس دې ورور ولا ګوره ګوره مو خبر صاحب دماغ کې شي ته غوښته کما ته وې چې خیبر صاحب په تاسو کې د څه دي ته خو خبرې ته لرسو چې خیبر صاحب خیبر صاحب شم ته ورور چیرې دا یې په حق ده که ته چیرې دا یې چې دا موبین په حق ده نو بیا ما ته دې تاو دی موبین دی ویری په پرک نشته
که پتاسی که چیره رشته دی سری زوی دا موبین پر یو ورځ لایو نه دراغله دو ورځ نه دراغله سر او کال په دې میډیا باندې غا پیولی دی تاسو د طالبان نو تای چې موبینه غل خو دی مال ادرس مغه جهزه د ما نظام شرعي نظام د ما شرع د ما اسلام د ما یو شی ماته اجازه نه راکې زه د چا خور مور دلته یاد کم د شپه ورځ دلته خلکو ته د خور مور شمس تا خپل هغه خبرې وکړي اوس ارون شاو هغه به وغږیږي خیبر صاحب به وغږیږي خو لږ زره افسلینه کار راغلی دومره پورته لیول ته موضوع وروره ما لیکلی نو لی خوارج دغه خان یوسف لیکلی دي که نه مثلا یو څوک چاته خدای نه خسته بد الفاظ استعمال کړي یا ښه الفاظ استعمال کړي دغه ثبوت غواړي که نه مثلا ته چاته غلام وایې څه دلایل به لرې که نه چې دا غلام دا غلام غلام دا رقم شیان دي یا دا نښې دي یا دا علامې دي د خان یوسف لیکلي دي خوارج او زه مثلا ما دا ثبوت کړی ده زما په هغه سره ما چې څومره تحلیل کړی لوستل کړي تاسو خوارج یاستئ کولی شئ ما ته خوارج بیان کړي علامې بیان کړي او خوارج څه شته وایي لکه داسې نه چې زه تا امتحان وم چې ځکه موږ یو مکمل نه یو بعضې حدیثونه دي ما له یاد وتلي بعضې به یې تاسو له یاد وتلي یو انسان مکمل نه ده داسې نه دی امتحان د مانه یعنې که تیر وبیر هم شي اول او دویم درېیم نښې کولی شئ مثلا خوارج صحیح ده د اسلام نه خارج خرجه نه اخیستل شوي خو ته کولی شئ چې ما ته نښې بیان کړي لس دولس پنځلس شل موږ به دې شي ځکه پرون عقاب افغان الحنفي په نوم راغلی و بیا لاړه نو کې پرېښود وی نه ویلې مننه بالکل زبا تاسو ته دې نقش بیان کوم خوارج دي د کله پیدا سولا څنګه پیدا سولا د لب چا ور کوي د حضرت علی کرم الله تعالی او شوف خلافت کی کله چې دی خلیفۃ المؤمنین سلام خلیفہ د خلفاء الراشدین څخه وو دا خلق پیدا سولا د زول خو سره تور تل کی چې دا غوی د نسل او دا غوی د ذات څخه دی دا ډله دا خلق دي چې په خله کلمه وي مسلمانان او متشدد مسلمانان ځانونه ګړاله دا خلق د ساده الفاظ استعمال کړي دا خلق عام په پوښي ځکه یعنی دی دا اسلام دومره سختوي چې د خپل ځان سیوا هیڅوک مسلمان نه بلي صرف خپل ځانونه مسلمانان بلل نور د خپل ځان سیوا ټول خلک کافران او مشرکین بلل او د دې په حق نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي یقرؤون القرآن لا یجاور عن تراقهم قرآن بوایي مګر د دې تر دمرې بلاندې نه تیریږي په خله به وایي په عمل کې به د دې په وجود کې د قرآن هیڅ عمل نه وي همچنان په حدیث به عمل نه کوي او د دې نقش دا دی لومړی چې په یو معمولي خبره باندې دی په خلکو په مسلمانانو د ارتداد د کفر د شرک ټاپې لګوي د دې علامې تاسو به د عائشانو کې ولیدلې دا عائشان د دې یو عامه مسلک دا دی چې حتی یو زیارت یو مقبرې ته د دعا د احترام لپاره وسیم دی تاسو ته کافر وایي مشرک وایي د کفر وکړي داسې نور هغه عمل چې په شریعت کې سره ته علامې بیان کړي ځکه که بیا داسې کسو کې یاد کنه وایي دوی یو ځان مثلا زه ځان پاک ګڼم ته چې بیان کړي خلک به خپله پوه شي چې دا علامې مثلا شته دي نن وختو کې خوارج شته نشته که زه دروغ وایم کنه لکه تا چې اوس بیان کړي ځان ډېر بالکل خوارج بوس همستا فی الحال هم موجود دی خوارج با حتی تریم و میاد پر موجود دی یو حدیث کی رازی دی ابن باجی حدیث نی حضرت علی کرم اللہ تعالی وچوتی اس حدیث پر مائلہ چی امیر المؤمنین ختم سر دا خوارج دور طول والله دا اللہ بذاتی می قسمی چی دیر من دیستا چی داوی پشاگانو کی وسم اگو با پرتی دی چی داوی سر بخوارج جوڑی جی یعنی خوارج نی ختم خوارج موجود یعنی کبیر حضر پوشم چی یعنی دا خوارج حتی حضرت علی رضی اللہ تعالی ویلی چی تم دی اسلام نواتلی یعنی تم پی اسلام سی روانوی یعنی امیر المؤمنین تی ویلی بالکل امیر المؤمنین په مقابل کې دی بغاوت وکړي ځکه دی خوارج وبل سره چې دی امیر المؤمنین حضرت علی رضی الله تعالی عنہ په مقابل کې دی بغاوت وکړي دی د اسلامي نظام په مقابل کې بغاوت وکړي هغه خلافت د امیر المؤمنین موجود دی هغه خلافت نه منوي دا مزمنه نه دی په مقابل کې بل خلافت یا بل حکومت جوړو د خوارج وبل علامه دا ده چې دی د خپل ځان سیوا نور خلک کافران بولي مسلمانان نه بولي دا یو خبره ده علامه دا ده چې د هغه خلکو اموال د هغه خلکو مالونه دی غنیمت بولي چې د دې سره د دې په ډله کې شریک نه وي دا هغه خلکو ښځې منځیانې بولي کشران او ځوانان نارینه غلامان بولي چې د دې سره مشترک نه وي او د هغه خلکو په مال او په وینه ورسل داسې بولي لکه یو څوک چې په فرزاین جهاد کې د امریکایانو او د هغوی د غلامانو په مقابل ورزغلي خوارج د مسلمانانو په مقابل داسې ورزغلي هغوی په وینه کې ثواب بولي او ځینې داسې روایتونه راځي چې د مسلمان د وینې په تویونه کې هغه څوک چې توحید رسالت د الله جل جلاله تمام احکام د پیغمبر صلی الله علیه وسلم تمام احکام ته ژمن وي او په اسلام په کامل معنا باندې چې ان الحکم الا لله فزن تحمل کړي د هغوی په وینه کې د جنت واړي دا د خوارجو هم دا علامه یعنی تمه اوس کده لک تاسو لک تاسو ویلې نه رسالت یو دا خاني سب سب خیبه ان مطلب صورت وای نو د نه دوه ته صاحب خبر صاحب صاحب خبر صاحب تو ویل چې دوی بخپل شهادت او خپل پرمختګ خپل اسلام په مسلمان په قتل کې ویني کنه البته ما د مسلمان ټول شرایط یې چې مسلمان بده مسلمان ان الحكم الا لله ولله ما في السماوات وما في الارض والى الله ترجع الامور هغه مسلمان چې د الله ټول احکام د لار نیکاله دیموکراسي په ځای الله او الله منلې دا مسلمان کوي چې بده جنت غواړي ځان به وژني وایي جنت ته ځم هرګز به جنت ته ولاړ نه شي دا خلق الله د جنت څخه محروم کړی دي دغه د خوارجو اساسي علامه دي او نور کده ته پیا دي مثلا لار کې بدريږي شو کې بکی دا ست نور کنه هغه چې نور کوي پیا دي که پیا دي
ډیر په یاد دي ډیر په یاد دي د خوارجو علامه بلداده د خوارجو علامه بلداده چې هغه خلک به د اسلام د ادرس څخه سویس واده کوي علامه امام زمشری رحمه الله علی کی خوارجو موږ په عصر موږ په زمانه کې داسې اعمال کوله چې موږ په وخت کې اسلامي خلافت موجود و دی داغه خلیفہ یامه په مقابل کې نور باغیان او نور کاتران ولم سوال راپورټ یې کړل د اسلام له ادرس څخه د هغه مسلمانانو په خلاف باندې بغاوت شروع کړي بیرته ویلي چې د اسلام خلافت سو خپل خپل پرځان سوال وردی چې د اسلام خلافت څنګه خلافت وو دغه داسې خلافت وو چې پاوی کې الله او د الله جل جلاله احکام پیغمبر صلی الله علیه وسلم او د هغه احکام بشته کېدل چې هغه وما جعلناك الا شرعا هغه ست شریعت او هغه نافذو دی داغه په مقابل کې نور ولم سوال راپورټ یې کړل اوس راځم د دې عملی اطلاق ته پر شامل کوم ادامه ورکړه دا ما خو چلو سلی 15 دیش شاوخوا 15 دیش علامه یعنی کم او زیات د دقیق مې دي کنه شاوخوا لس حدیث قدسی په دې باندې په حدیث کې دی علامه لس دی حدیث کې لس علامه دی سوي په حدیث کې لس علامه دی 15 دیش نه دی نه نه لس حدیث تقریبا لس یعنی قوی حدیثونه دی مبارک موجود دي او غا حدیثونه نه چې علامه راخستل شوی دی شاوخوا 15 دیش حساب شوی دی یعنی حدیثونه تا خبره نه شاو صاحب حدیثونه ډیر دی حدیثونه ډیر دی حدیثونه دی علامه لس دی تی تشریکه مثلا تی تشریکه چې لار کې بودريږي شو کې به قرآن به وای مثلا د علامه تشریکه کنه دا ټول علامه ماته ست په یو حدیث سره ویلي چې يقرؤون القرآن لا يتجاور عن تراقهم تسلسل بخلاصي دا د علامه جواب دی د قرآن شریف وای د دستوري نه باندې کته چې خلیفہ خلو به وای اپری دا خوارج علامه دي او اوس راځم دې د تاسو ویل چې 15 دی لس حدیث دی 15 دی علامه دی نه هله کوم داسې نه ده حدیث ډیر دی علامه دی لس ذکر شوی دی نه نه ګوره هغه دا ګوره ته ګوره دا څه نه ده خدانه خاصه کده ما شخصي خبري خیر تحریب به کوي کو کنه خپل خبري دی دا 15 دی علامه چې کنه کم تر کم یعنی دی لس حدیثونه مثلا یو حدیث کې دی 15 علامه دی چې قرآن به وای نه بخت ته کیږي ستونی نه یعنی دا ټول چې راځم کی چې زه درته درتلارم کنه یعنی ما د جېفرمن په اړه حواله پیښ کړي هغه حواله پیښ کوم چې لیسا لګړي دا به زړه ته کولای شي دا ستاسو درځه زبې درولې ګنده ستاسو فیسبوک شیر ته زی درولې ګم زما فیسبوک سیف خیبر په نوم ملي دی سیف خیبر زبې ته آدرس ته درولې ګم اواز مقتل یې ان شاء الله او درځي او سیف صحیح شو نو بس زبې به ته آدرس ته درولې ګم کوزل ته زراړ او مدد دی پلان کې نه ځان تاسو ته به څنګه دلته چې دا ورېدم کوم کوسه دوی څنګه تاسو لپاره حوالې ثبوت پیښ کړي دا ورېدم کوم کوي چې تاسو ته ما دا خبرې پیښې نه نه تاویل کنه خلاص شو دا تاویل چې قران بل ولي د سپینو نه بینه کته کیږي په مسلمان باندې کفر ته ګوره په مسلمان یعنی ځان خپل شهادت باندې مسلمان په قتل کې دا ځان ته ګوري یعنی مسلمان وژنه کافر ته بس نه وای مطلب هم دا غلا کنه نه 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 دا څنګه ضروره د مسلمان په مر کې باندې خپل ځان معصوم ګړي بس نه دی راغلی چې خاطر ته وسنه وای البته نه نه معصوم ته معنا یعنی ګوره لغت تل تدریس ساده وای ګوره دا مولان افغانستان کې چې دا علماء یو یو کم چې دا خلک په خبره نه پیږي نه په منځ پاو دا یعنی دا علماء او لغت کامل مسلمان هغه مسلمان هغه مسلمان چې په آیات عمل کړی یا ایها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه هغه مسلمان په وجه کې به خپل ځان ته یو په وجه کې به ځان جنا کړی سوال غواړي او درځم چې تاسو ان شاء الله تاسو ته یا ایها الذين امنوا یا ګوره د خسف خبر څه دی سویلی هغه کسان چې تاسو ایمان راوړی تاسو په اسلام کې مکمل نه نوځي دغه کسان چې په اسلام کې مکمل نه نوځي د خوارج باغه وژني یا ایو مسلمان په خاص په خبر لکم کې د کرافي او درګه دا یا چې تاسو ولست کنه چې الله جلاله وایي چې هغه کسان چې تاسو ایمان راوړی دا په اسلام کې مکمل نه نوځي ادخلوا فی السلم کافه کنه یعنی د خوارج به دغه حل دا خلک به چې وژنې دوی به ځان بې ګناه شمار یعنی معصوم بدان ګڼي چې دا قسم به اسلام معصوم معنا دار چې ما هیڅ ګناه نه کړې خو مسلمان به وژنې اکبر بالکل هغه مسلمان به وژنې چې هغه په دې آیات باندې کامل عامل وي چې یا ایها الذين امنوا ادخلوا في السلم كافه بالکل بس دا او ما دا په خپل به خلک واوري د لازم اوس نو لازم تاسو څه پښتنه کوم ام شاور لازم به پښتنه حق لرم ولنا ولنا کته اوس د خوارجو د لغت تعریفاتو کې خ و او اپاری باندې ولا ر جم دا د پنځه حروف دي ام کته اوس عربي لغوي تعریفاتو کې خوارج څه کوي دا کوم څه او ګوره چې ما در نه ولا کې پښتنه چې وکړل کنه مال چاته ما سم چاته حدیثونه په یاد دي په یاد نه دي په مکمل ترتیب سره خوارج خ و او ل ر جم کنه د خرج نه خستر شوی دي کنه خرج خرج څه مسګه ده مثلا خرج معنا ماضی صیغه ده یعنی اوس خرج شوی یا خروجونه نه دخل کنه خرج ماضی حالت ده ماضی حالت قوتل خرج ماضی ده
یعنی مازی سره نه مستمع سره به عربی بحث کې د ژبه بحث کې نه زه د ژبه بحث نکوم محترمه زه د ژبه بحث نکوم ګوره یو څوک چې یو دعوه کوي د خپل دعوه لپاره به کړ د لایل لري تاسو ګوره زه دعوه نه ده کړی البته تاسو سره یو نظر او دا چې یو دعوه کوي زه به تاسو دعوه کوم ګوره څه پای پسه من کو دا وایو لا اله ګوره لا اله الا الله محمد رسول الله نسو وجنو نه د چا مال خرو نه حرام بوټی کرو نم چا سره نه مسلمان وجنو نه مسجد کې بمال وزو نه بوشکاخلو نه د سرک په سادرې کو د چا مال خرو نه یتیمان وجنو نه عام کسان وجنو دا حل په اصول د تا محترم تشریح کړ چې خوارج چا کوي چې وایي به کلمات د دستونی نه بینه کته کیږي وجنه ما مسلمان او کافر سره به په قطر کې کینی دا غي مطلب نه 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 ما تاسو نه ګوره زره زم دې ځای ته وز دا د جهان خبره سره لازم دې ځای ته ما او تا کته د جهاد مت باطل ثابت کړي د دلایل په نگاه باندې دا غنن مزه ستا سره د شبغنی په پلوې په دلیل کې زنده باد مو دعوت وایم خو البته زما پښتنه ته ځواب راکوي تر څو زما او ساده غن اندازه معلومه شي چې څومره کډر دي جهاد په بتلم نه معاد الله دلایل کې څه معلومه کوي از دې زه ته قانون کې خواري د خلک سره شروع دي او ما دې څنګه دا راځم دا لمرې سوال ځواب کړه ودرګه ور کولی سره نو دا به دا به دا خبرته خبرته به تاسو وکړه بیا صحیح راشه بیا به صرف او نحو بس وکړو چې بیا تاسو مزه ده زما سم صرف او نحو بس دلته نه درځي عربي ژبه ده دا رئيس غزة ميدان دا رئيس غزة ميدان ولا صرف نحو على دولي مستقيم موجود ولا انت خرجا ما زي سبب دا ما زي ما تحدي ولا درجة تاج هابي ولي تو چې په اوس په قطر کې ورسره ناشتې چې موږ د خرجا څخه چې ما زي د موږ د ځواب کا ودرې واګونی سا ان شاء الله موږ په خرجا کې ما زي ثابت کړي دا غبل بحث ولا ورسو ګوره بیا راځه تريد تحكم ازات المباحثه بلغه العربيه لا لا اي واحد الافغان يفهم بلغتنا صحيح هل انت حاضر في اللغه العربيه ام لا انا حاضر بورتوغي بورتوغي ورا جمهور لا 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 بالبتو هو يريد يتكلم بالصرف بانه بلغه العربيه هل انت حاضر هل انت حاضر ان تتكلم باللغه العربيه ام لا انا حاضر بك ولا كفتوغي قل كيف نازين هذا صغر لا انت تريد تبحث بالنحو والصرف باللغه العربيه او تعريف الخوارج بكل كلامي على ما يثبت في علومي 10-3 قل كيف هذا صيغة الماضية أنا سألت في الأول البحث اليوم الموضوع الخوارج ليس الصرف النحو أنا سألت هذا أي لفظة يا أخي أنا سألت أنا لا سألتك أنا قلت لك الخوارج زي لكم أخذ من الخرجة وأنت تريد تبحث غورا واغوني ساو دمو نو تمس فال سو تمس فال سو بیا ورځ راشو بیا د حروف جرن به شروع کو د صرف او نحو ترتیب زنجیرونه به شروع کا بس نکو که بیا غو بس نکو زه په سلام ارم شهر او تاسو دلته دغه د مونږ خطاب وکي البته تاسو په دې نه پیری چې دا غوښته ده چې دا کار وکړو زه راځم بس سره سيد اقول لك انا سالته واستخلص هو ولا سالته يقول لي انا سالته تخبره بدي اقول خبر ما تريك انا سالتك ما درنا بختنا وكده لا ما زي هلا كده لا سالتك انا تعرف كده مخاطب ترازي يو كاستا سالتك سمعنا رازي محترمه ما تانا بختنا وكده لا معنى ايه سال ما اخترت سؤالة یو د خبرو کې دلته خلک وایي چې ګوره اوس موږ وایي چې د پښتو غږیږي په دې اړه سره دلته ایما سوالو تا خواري تعریف کړو زه درته آفرین وایم ژوندې اوسې په خپل احترام سره کته بیا غواړي باز جنجالي کې د جهاد او د کفر او فتوا خو بیا غواړي راځي چې بیا دریم شروع کو تاسو نه ګوره تا په احترام سره جواب راکوم په احترام سره پښتنه درو کړل افری اوس ته ما پښتنه کړې دی ماته ځواب نه راکې نه نه اوس ته ما سره ګوره بحث د ژبې نه ده ته مانه د صرف او نحو پښتنه کې خوارج د ژبې بحث نه کوي حضرت علي رضی الله عنه په وخت کې وډل وګړه وګونی سره تا خپل تعریف وکستار خو نه چا خوارج د حضرت علي رضی الله عنه په وخت کې وډل وروته او د مسلمانانو سره په جنگ شروع کوم هغه د اسلام نه وتل د حضرت علي تر په مقابل کې جنگونه شروع کړ چې په پای کې هغه په شهادت عمر رسید نو ته چې اوس ما تر وې د خارج نه خسر شوې دا کوم مودا د مؤنث او د مذکر دا اوس مېنو راځي صرف او نحو ته دخل کوي د مذاکر چته وي مؤنث ته وي ورازات په اصلي موضوع باندې خبرې وکړه چې خوارج تا تعریف کړل نور بیان کړه چې آیا خوارج نن موجود دي تل کته چې موضوع د خوارج ورسره درن شاو ورو زه دا حق لرم چې تاسو په موضوع تاسو سوال وکم خوارج څه وایي ما خوارج په افغانستان کې خوارج څه کنه دا وایي
هر ځای سره موږ کې په هر ګوډ کې ستا زه فکر کوم دا به چې نه ستا هغه به موجود دی هر ځای کې بناست زه نه وایم خبرې د وایز یک پلان کې ځای دی نه ستا نه وکم زه به اوسو شان ویم خیبر صاحب ویل چې زه به تاسو سره پښتنه کوم چې خوارج څه ته وای صحیح شو کنه خیبر صاحب تاسو بالکل بالکل خیبر صاحب کله چې د خپل ملک په ورانولو کې ستا لاس وی دا هم یو خوارج توپ دی دا خو منی کنه خپل نه هیڅ کله د خوارج علامه نه ده د خپل ملک په باره کې غداری کول خپل مور ته غداری دا غدار د خوارج نه دی البته د خوارج غدار سره پیژنم زر اعظم زر اعظم چې کله یو انسان د یو دین ټیکداری اله وی چې دغه په ما نازل شوی بل څوک نه ده دا هم په خوارج کې راځي او کنه راځي چې اوسو کویدا په ما نه دلته دی دا خو نه بوت دا وغه دا خو به خوارج نه دا آفرین آفرین ډیر خسته هغه دی وکړو جواب دی ورکړو دا کافر شو مطلق هغه ستاسو خلکو د سیو داوی هغه وای چې د افغانستان د ټول نظام کافر دی او بس زمونږ خلک مسلمانان دي دا اوس کفر شو کنه شو واچو جواب چې چا ویلی افغانستان نظام کافر دی قدرت دا ام دا اوس چې لایف راغله ما دا خبر ستاسو وین کړی دا ستا مبین دا خبره وکړل دی مجبور کړم کنه کنزلې وکړې دې په ما پروا نه سره نه ګوره ګوره یو د اشخاص خبره ده ګوره ویل د اشخاص خبره ده نو د افغانستان اردو اشخاص خبره ماته دلیل مګر زه خامسه په افغانستان اردو شو ده څوک د مبین صاحب د ورنښت سره خبره ده کوم دې ما ته خبره نه کوي افغان دولت څنګه معرفي کوي افغان دولت کی دا الکان سوق دی دا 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 اسکر سوق دی دا دا افسران سوق دی نه خیبر سے چې ته وای دا کافر نه دا ته کوم دا چې دې ته چې وای چې کافر نه دا مسلمان نه به مسلمان مرګ ولې راواده راځي چې بحث تو کوسیه سره وارو سم منته کې بحث وکړو تر څو خلک نه نه فواخ نه دا دا چې د افغانستان او روس سره ته پاته سي اوی ته زړه سوالونه ته ځواب ورکړو دا تاریخ د افغانستان دولت او مسلمان هغه دا دې ته سو کافر نشي ولې دا دې ته چې وای چې کافر نه خو مسلمان نو مېسکه خو نشته چې افرین اپری لازم دی چې دا مونږه خلک کې خوده شي اپری د قران د نګاسه به ځواب درکوم او چې کوم پښتنه کوم کتاسو د قران د نګاسه ځواب راکوي چې خوري به خوشاله امکاني په منطق به ځواب دی وړاند دا زه د ګورټ سپنس کې تعهد دی صحیح صحیح کابل اداره یا د کابل ادارې اروان اردو پولیس اربکیان اشرف غنی دا ټول امثال هم دا ټول پکشي هغه سوچ چې ملګری هغه سوچ چې په خوش وي هغه سوچ چې کمپاین ورته کوي دالي په تریا دا ټول دا یعنی اطلاق د مسلمان باندې کیږي کافر نه دی هیڅ څوک کافر نه سي وتوړی نه چا کافر ته ویلی دی نه د کفر حکم باندې کولای شي دا بولی په شریعت کې تولیان تولیان یعنی د کافرانو سره هغه ملګری یا هغه دوستان چې د دې دوستي اسلام ته په ضرر کې وي دي ته تولی په عربي کې ویل کیږي د کافر هغه ملګری چې د دې دوستي د اسلام په خلاف باندې وي اردو پولیس کمانډان دا ټول چې د امریکایانو سره ملګری دي دا تولیان دي دا په موالاتو کې داخل نه دي د دې دوستي د مسلمان په خلاف تولیان تولیان څه کوي چې خلک پوښي یعنی کفار سره دوستي کوي کفار په دوستي اخیستي مطلب دې دا تولیان ما تعریف کړل چې د کافر هغه دوست یا د ملګری چې د دوستي د مسلمان او د اسلام په ضرر باندې وي یو موالات ورته ویل کیږي چې د کافرانو سره دوستي کوي اما خو دوستي اسلام ته ضرر نه رسوي یو ته ویل دي چې دوستي د کافر سره وي او هغه د مسلمان په خساره او په ضرر باندې وي او دا نه ودرې کدا د خلاص به د پښتنو ما پرې یو منټ دغه سوال ماته نه کړو دي خسته جواب راکو خیبر صاحب یو پښتنو کوم ته ویل چې کوم خلک چې د هغه سره مثلا کینی اسلام ته ضرر رسي همدا دی ویل کنه چې اسلام ته ضرر رسي صحیح شو اسلام قرار په سوره کوم رسیږي لکه زما په ملک اذان نه کیږي کیږي کنه زما په ملک موس کیږي ور اذان خمسه ور اذان شته ما خبرې ته پریږد نو یو دقه اوس بس تا جواب نه دا ټول څه جواب یو دقه دا ټول پښتنه ده څه جواب کاغان ته تړل کیږي ستا ملک کې مثلا اسلامي شرعي نظام ده ستا په ملک کې شرعي نظام چیرې دی شرعي نظام چیرې دی وای زما نظام شرعي دی ډیر ته وای ما شرعي په کوم ځای کې ولا لا افغانستان کوم ځای کې دی ودر زیرا کوم ځای کې دی افغانستان پر رما یا مور تو سره څنګه خبرې کوي زم بیا خزه تاسو وکړي تا ویل ګوره دوه شیان دي دوه شیان یو نظام شرعي مګر مکمل تطبیق کیږي نه صحیح ده یعنی کتاب شته قانون شته اساسي قانون زمون شریعت ده صحیح ده چې خلاف یعنی زمون د اساسي قانون په ماته ماده یاد نه ده ولا ماده کوم هر هغه ماده منسوخه ده چې د اسلام مبین دین سره په ټکر کې دلته هر سوازي دي زمون ټول سرونواله په افغانستان د حقوقي پونتونونه فارغيږي د شریعت پونتونونه فارغيږي چې سرونواله کې دا چې به تطبیقيږي کنه تطبیقيږي دا به بل بحث ده دا په یو دنیا کې مثلا کته څه سوري دي شریعت تطبیق کوي حساب ورکوي شریعت تطبیق غواړي یا ایها الذين کې په دا وعده کوي لازم به د څه وکړي شریعت تطبیق غواړي لازم به د سعودي کې د دې څوک چې افغانستان د فتح کوي امدا اوس لنانو کچ بعد افغانستان نه موږ سعودي فتح کوو پاکستان هم فتح کوو ځکه اسلام کې سرحد نشته زه به دا اوس درته وایم لا سرحد بین المسلمین
ان کان فی شرق و غرب و جنوب و شمال دا وسم درته وایم چې جهاد یوازې په افغانستان کې نه دی فرض جهاد د دنیا په ګوډ ګوډ کې فرض دی موږ یوازې دا اراده نه لرو چې په افغانستان کې د اسلام ولې په مشران غږ نه کوي تاسو مشران خو ګوره وګونې سا سر خبر صاحب تاسو مشران چیرته نه ځدي ګوره زما مشران چې هر ځای ناستي هغه په دې خبره کړی دا نو مه واخله کوم ځای ناستي قطر کې ناستي افغانستان کې قطر قطر د چاره د مسلمانانو ځای دی قطر اسلامي هیواد دی قطر ما ورته پریده دی ورته وایم قطر کې امریکایانو اشغال کړی کنه د قطر امریکایي کشتۍ هلته ولاړې دي کنه امریکایي عسکر شته په قطر کې کنه بالکل ستا په ټولو یو دې کوم ته ما زوال ته پریږدي زه تاسو زوال کوم دا یو د تاسو لوي چې کړه سوال کوي دا زوال تاسو نه پریږدي ولې نه په دوه راځم دې ځای ته چې دی صحیح سو مننه کوم شاید تاسو ته د سیرت څخه معلومات وی کله چې سمح حدیبه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترمنځ او د مکه د مشرکین ترمنځ کې دله او پاوی کې ځینې عیسویان هم وو او يهودان هم وو او د مسلمانانو په جهاد کې هم ځینې کافران وو چې هغه قبله او غیر د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پر غار باندې واخ سره بل سمح د چاته منځ وسره دا معلومه خبر ده چې مشرکین سره وسره هغه وخت ابو سفیان مسلمان سره ویني او ابو جهل کافر وو نو د دې سره سره عمل کوي کافرانو دا سمح چې دغه بیان کړه چې محمد صلی الله علیه وسلم راغو کچا رسول چې ما ته په یاد دی خدای وکړي چې پکې هغه نشي چې د پکې تا خپل نوم اغه تنها خپل نوم پکې ولیکه رسول الله هغه مو کچا یعنی مطلب صلح هو شم بس دا خبره څنګه کومه وضاحت وکړي یعنی دلته خلکو مشرکینو د څه خبره مخالف ډله ورسره ان دوی سره جنجال اوردل چې محمد صلی الله علیه وسلم چې خلکو ویني توې نشي چې خلکو ویني توې نشي اغه محمد صلی الله علیه وسلم کنا موږ ورته مجبور چې محمد صلی الله علیه وسلم سره یعنی دا رسول الله د مو سره ونه لیکل په دې خاطر چې یعنی تنها فیس ان لکه یو په مقابل هغه دا نه منه چې ته رسول ته نه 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 مانا محترم انا بكريم صلى الله عليه وسلم فطول خاتمي كلي كلي دي انا محمد بن عبد الله يعني انا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم بدل لي كلي خد رسول الله لفظ ده حتما فطول خاتمي كلي كلي بس فطول كلي كلي دي حديث البخاري في دي بني موجود دي ودي طول يعني حديث البخاري موجود دي النبي كريم صلى الله عليه وسلم كان رسول حديبه كان غزاي كيلي كلي انا رسول الله صلى الله عليه وسلم اتا سوال جواب واسط بالكل مشركين سراب بالبدرين زي ناس دي الكفار ومشركين ومسلمين مايدين كولي اوس راځه اوس د مس دا سوال ما واخسته بالکل دا اته خبر د اته سوال جواب شو زه دا سوال دا کوم چې ته وای د رسول صلی الله علیه وسلم احادیث او دغه څور ته وای د صلح ماهدی وړاندې کې آیا رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم د جهاد اصول وو کولای شي ما ته وای چې کوم بیا چې ته دغه ماهدی باندې عمل کې او خدای د توفیق درک چې دی وکي خو تر اوسه کولی دی به یو نه دکړې ته کولای شي چې د جهاد اصول تعریف کې چې جهاد کې به چاته zarar ونه رسېږي کوم شان باید لمه زمين سي څه باید وکي خزو سره ماشوم سره کور سره جماعت سره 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 باید څه وکي رسول سلام پرې برکت ویل دي افرین بالکل دا به ټول زنګ نبی کریم صلی الله علیه وسلم د حدیث څخه هم د علماو د فقها او د اقوال څخه ټول تاسو تشریح کوم فجنكي دجان شرایط دادی چې باید مراد سوسی په قران کریم کې آیات راځي ان حدیث په فریج د نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث په فضل شپریږي آیات ته بولار چې الله جل جلاله وي تاسو به زعافا یعنی سنجری ماشومان د فجنكي نه وژني او تاسو به د هغه کاپیرانو په معلومه باندې کار نه لري څوک چې تاسو باندې کار نه لري کله چې غزوه خیبر کې ده د خیبر په غزوه کې بجنګ کوي او دا مو چې کوم ځکه بجنګ کوي خارو مینس کې بجنګ نه کوي څنګه دا په تشریح کې خلک کوي شي البته دا حکم د غزوات فرق لري اغه د فرزم ټول د فرزم چې هغه جنگ چې په شار کې نه کوي هغه بسنګ دی چې په شار کې کوي هغه بسنګ دی کله چې د خیبر غزا کې دله د خیبر په غزا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خیبر شپه نه سورز محاصره کوي او د خیبر د شاه او خار مشرک د يهودو یا سلویر زره د خرمه وونه قطع کړي په یوه کړي یعنی دا وونه د خیبر د يهودانو وي سلویر زره وونه قطع کړي د خیبر دا یو څه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې لپاره قطع کړي چې هغه نه تسلیمېدل د دې لپاره قطع کړي چې هغه نه راوتل دا د خپل په حسي حادثه کې ثابت ده البته جرحه که تاسو نه خبره کوي هغه په دلیل کوي زه به دلیل جرحه نه نه صحیح ده صحیح ده یعنی ونه صحیح شو یعنی تاسو یعنی مطلب هغه نه تسلیمېدل هغه مثلا دا ونه نه استفاده کوله یعنی دا ونه وهلی بالکل ولې سلوي زر ونه قطع کړي په خبر کې په صحیح حدیث باندې ثابت ده کتاب المغازي بخاري کې او دا رقم په مسلم کې دا رقم په نور صحاو کې دا ټول راغلي دي لازم دې راځي چې د جنگ اصول باندې چې تاسو به د کافرانو سپینځري او د هغه رقم د ابو ماشومان چې جنگ نه کوي وسلم نه اخلي تاسو ته zarar نه رسوي په ابو بکر نه لري هغه معاف دي دا هغه وخت کله چې بنو کریم صلی الله علیه وسلم سریه استولې یا بده په خپل د مبارک په غزوات کې تلي
مدینه په امن کې وه، مدینه د مسلمانانو تر کنټرول لاندې وه، دارالخلافت په مدینه یا په جزیره العرب کې وروسته قائم و، بیا مسلمانان د مدینې منورې څخه تللی نورو غزاګانو ته، مثلا لکه د فتح مکې وروسته خنین ته ولاړله، دغه رقم لکه په دویمه غزا کې د مدینې منورې څخه احد ته ولاړله، دغه رقم لکه د خندق غزا ته، دغه رقم لکه د یمک غزا ته. اصول باندې ډېر تمرکز وکړه، ځکه چې اصول کنه چې دا خلک پوه شي چې جهاد مثلا دا خلک وپېژني چې په شي دغه نه فتح شوی هم دا یو دا غزوات دغه شرایط هغه وخت چې مدینه دارالخلافت قائم و، مسلمانان په مدینه کې په امن و، د خلکو عزتونه په امن کې وه، خلافت په مدینه منورې مدینه منوره کې برقرار او مسلمانان نور زین تکلر ابو بنور زین تلشکرونه بیل نو بیا دا حکم لازم دی زایت کله چې مسلمانانو باندې خپل ورغل سوي دي، مسلمانانو خپل اشتلاک راغلي دي، لکه افغانستان شغال دی اوس امریکایان هغه دي زما په کور زما په نامو زما په عزت زما په دین باندې د دې یو ښکار مثال د عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه په زمانه کې د قدسیه غزا ده، هغه غزا چې مسلمانانو په غزا کې امپراتوري د مصر او امپراتوري د روم او امپراتوري د فارس دوله امپراتوريانو د عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنه په زمانه کې فتح کړلې، دا مسلمانانو باندې هم يرغل په مدینه باندې نو سوي، دا مسلمانان چې په کوم ځای کې وسیدل او قاعده ورته ویل کېږي په دې قاعده کې مسلمانان ډیر و، دا مسلمانانو قرارداد و، او ته پر هغه ځای باندې د رومیانو لشکر په مسلمانانو يرغل وکړي، د مسلمانانو کلی او د مسلمانانو کورونه او مسلمانانو تجمع او د مسلمانانو مسجدونه و، نو په هغه ځای کې په هغه کلی کې د کافرانو سره د رومیانو سره مسلمانانو او ورځې مسلسل جنگ وکړي، حتی ځینې روایتونه داسې راځي یو صحابي لیکي چې په هغه قعقاع رضی الله تعالی عنه لیکي چې په دې جنگ کې زموږ مسجد ته ضرر ورسېد، یعنی کافرانو حتی زموږ تر مسجد را ورسېدل، هغه مسجد داسې نه چې مسجد به جوړ مسجد به موږ چې تونه ارسته وځک مسلمانان اته دی رسېدل. دا هغه مسجد مسلسل جنگو تمام حدف دادل چولی په افغانستان کې په شهرونو کې جنگ کیږي، دلته خو صحیح شغال دی، دلته خو کافر زما په دین او زما په حریم او زما په خاله راغلي دي، اسلامي خلافت یا اسلامي امارت یې له منځه وړي دي، دلته خو کافر راغلي دي، نو کله چې اسلام چې کوم حدود تعقیلي دي په هغه وختو کې تعقیلي کله چې دوی غزوات یې سریع استولې د نور ځکه د فتح لپاره، د نور ځکه د دې لپاره چې د کافرانو صفات کې مزاج ورته ویل، تاسو د کافرانو د ضعف او د کافرانو د ماشومان د زنانو سره خیال کوي، تر څو چې هغه وسله نه راخص احساس په مقابل کې نظامی حرکت نه کوي، په هغه کار نه لري، وخت کې چې زما په هیواد کې امریکایي شبه توپک سره ګرځي، وخت کې زما په هیواد کې امریکایي ماشوم د توپک سره ګرځي، دلته دا حدود ټول په قهاوې سکر دي، علامه ابن عابدین شامی رحمه الله علیه کې یو نه درېم جو ابن مختار ها، یعنی مطلب دا اصول لمن زوړی دي، یعنی مطلب د تصویر راغلی دي اصول لمن زوړی دي، وړي مختار په دې ځای سر خلاص کما در ټول چې دا دوار ډیر متضاد دي، دا فرق سره لري، هغه سریه د مدینه منورې څخه تر عمر زوی نه دلته کاتران په موږ باندې راغلی دي، کاتران زما په خار زما په حریم زما په مسجد زما په مدرسه راغلی دي، دا به فرق سره لري، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي په حدیث راځي او کله کتا اوس تکاتر درلې دي، دغه هغه آیات قرآن کریم راځي په دې باندې خلک کور رسیدل اوس دا هو په شوم په دا سوال زه وکم چې ناشته خارا په یو اشغال ملک قطر، قطر اشغال ده، کتا افغانستان ته اشغال وي، سعودي اشغال ده، قطر اشغال ده، دواړو کې د ورځې په زرهاو امریکایان کته پورته کیږي مصالحه اول ته ټومي کشته دا جواب مې دغه دا جواب مې صحیح دی دغه دغه دار کوي نه دا جواب مې وایي سوال نه دا خو دی واسه زړه په دې مطابق ها اوس چې مصران ال تاسو امریکایانو سره ناز دي تاسو وسله دا تاسو جواز لري چې د کفارو نو وسله وخلا بالکل لري حضرت حضرت امام بخاری رحمه الله په کتاب المنازل کې وایي اوس شو بس پښو ما دا جواز لري، جواز لري بالکل دلیل هم ورته لري، د چانه کولای شي چې نو وخلا تاسو چانه صلاح خلی دغه سوي چې تاسو مرسته راغله که سیمه ستاره خبرې جواب ورکړي چې تاسو جواب لري کې نه لري، جواز لري کې نه لري، جواز لري خو نه اخلي دغه سوي ضرورت نه پیدا شوی چې غنیمت نشم نه بده تاسو اصول جوړ کړئ ها دا ټول غنیمت کني ولیدي بالکل نه سي دا شی بنا ته چاره کړی دا ایران کړی دی که امریکایان را کړی دی که روسان را کړی دا شی خو د امریکایان را کړو به شوبلی لنجری اټان چې تور ته وای دا ټنګا نه دا د اردو پولیس ټنګا مته ده دا کوم ځای جوړ کړی چې د ملي اردو سلا او مرمه خلاصي کې تاسو نه خلاصي یعنی دومره غنیمت او نیولای ار ان شاء الله دا سلا او د دې خلاصي خبرې دي نو خلاصي دا چې هم زه اور ډېر وګه موضوع ده زلن دې خبرې کوم زلن دې خبرې کوم ډېر وخت نه کما ته اجازه راکړه ان شاء الله خبر صاحب محترم ازما سوال دا دی چې تاسو ولید مسلمانانو سره ول صلح نه کوي د کوم مسلمانانو سره محترم ته له تعریف او تشریح راکړه دا سوال واضح مقصد زما دا دی چې مثال د افغانستان ملي اردو خو مسلمانان دي کنه لکه که پولیس دي امنیت ملي دي ملي اردو دي زه خو تم مسلمان بولم ته زما ورورې او تاسو ولې د سره صلح نه کوي خارجانو سره خو ورځي او سوال دی چې هغه تاسو جنگ کوي د سره ولې تاسو صلح نه کوي محترمه لمړی که تخته نه معرفي کې زه بده ډیر لیدلې ملایپونه کې او زه هغه سره ما چې چاته دغه سبب د تزان مخیم او نوم یې مل تلیکل دي چې
قاریم بس دا ملي کله دا چا خبره فاري صاحب ما تا به پهل من بحث ورو کو لازم دي زای ک چتا سویل چې مسلمانانو سره صلح دا اردو پولیس دا خلک زم مسلمانان بولم زم مسلمانان ورته ما د دې سره زما بد نس اجر دي سره صلح او کوم صلح خو د مدعي او د مدعي عليه تر من راځي وخت کې جزمه مدعا د چا سره نه صلح ولي سره نو ته څنګه چې څنګه مدانو سره خمتې وخت چې ته د پستا په جنگ کې مطلب 50 تمري 50 دامري او نو څنګه بیا نو جنگ نو ساته سره دی وتاسي ولې خپل د منځنه مل کېږي دا ډیر څه سوال دی وکي دا ځای څه باید زس سوال وکم چې جنگ چا شروع کی جنگ اردو پولیس شروع کی که جنگ يهودو نصارا شروع کی چې منځ کې بل خلک راغله خو زته ته وایم چې تاسو حکومت راغی تاسو مطلب هغه وخت کې خو امریکایان نو وس خو دغه سوال ته ماته وړاندې کوي چې امریکا ده کنه یعنی دغه نه مخکې چې امریکایان نو تاسو خو په صلح را نغلی تاسو خو هغه وخت کې ټانګو ته پک راغلی او په جنگ راغلی نو تاسو وخت هغه ولی وخت کې هغه وخت صلح نه کوله په صلح نه راتلی یو ډېر څه نه کړو هغه وخت هغه وخت مده چا سره صلح کړی وای هغه وخت افغانستان کې هغه وخت افغانستان کې اسرائیل او کافر او توګو هغه وخت افرین لازم دی زایت محترم تاسو د ټول افغانانو فرمان په دغه سوال د ټول افغانانو فرمانونو څخه چې ټول باندې یو من او بو خاړی وراولې هغه وخت په سالاری افغانستان کې اوشته رسیدلې د خلکو پیغلانی خلکو په عام سره کولو شته کولې بي زتیاوی وراولې د خلکو کشرانو ته یعنی لاس کسان ډیر اجازه زمينه نه منل شي خیر دی بخنه واره مال بته په احترام البته سوال به تاسو واخلي محترم اجازه سوال واخلي نه ګوره زه سوال زکه نه اخلم چې هغه وخت تاسو په جنگ باندې راغلی او څومره خل ملش له افغانستان کې آیا هغه خلکو تمنګ شهیدان ویل شو کمرداري مرګ شي ورته وایي کم خلک چې تاسو ته اشاره وکړه محترم مقصد سلام الله عليه حریص ارشاور نو اجازه هغه وخت چې تاسو حکومت راغی امریکا نو راغلی سید امریکا خو نو وانه چې دا جنگ او هغه وخت چې دا تقریبا 50 زره نړی افغانان بلشل هغه وخت هغه خلکو ته موږ شهیدان وای او کډ شي وای هغه وخت کوم مطلب جنگ نو امریکا سره تاسو جهاد نو ورکوي زبم در سره ورته ما دا سوال وکي چې دا راته تعریف کزما د نظام یا د اسلامي مراد درته لمړی اوایل کله نشي کورس تر شمالي تلوار سره جنگ چیرې دا د اول اول چراغلی ګوره اول نه تر اخره پورې ته افغانان او مسلمانان سره وجنګیدل او امریکا خو این 2000 یو کې راغله یعنی دا تقریبا شپږ کال او کال چې تاسو بچای و جنگ خو افغانستان کې قرار نه او تاسو چا سره جهاد کو مسلمانان نو آیا د پنشیر خلکو مکلمه نه وي مسلمانانو وز بار تو اي چې ته د پنشير خبري سناوي غواړي کده طالبان او لمني نظام د کمار څخه تاسو نو کوي کوم څه پزړ کی ورور دا سوال دی ګورز دا سره په احترام دا سوال یک طرفه ته محترم دي کو زه احترام ته له محترم از تاسو توهین نه کوم توهین دی که تاسو څنګه هم کې زه تاسو قاری سوي نه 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 زه د سې مور نه امراوله چې تاسو ته کنځلې وکم دا یو مثال درک محترم رازم دی زایت ته هغه اولنی د پټک سالاری په مقابل کې د طالبانو قیام یادې کړه شمالي تلوار سره دغه دوار سره دی ما سوال دا دی چې تاسو خو هغه وخت راغلی تاسو دوغره ټوپ او ټانګو تیاری څکمه کړلې افغانستان خود نن ورځې پورې یو کال توز نشي جوړولې تاسو کومه کړلې چې دوه افغانستان کې سل ډلې وو او تاسو ټول ونول ټول افغانستان نور ونو یو پنشیر پاتې وو نو تاسو کومه کړلې ټول سلای او مهمات تاسو کومه کړل چې حاضر کول درته شاهد محترم شاهد است عمر بن کم از نو عمر بن کم خدا نور نه ولی ارون شاهد نور نه داغون مشران داغو صحنه شاهدان دي اگر تانگ توپ تیاری ده هر سی چوی ده درسانو سره خپته شونی و ده نه ده پاکستان نه غیر ممکن ده نه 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 ګور ده دلیل نشي کېدل ته ثابت کړه چا جوړ ته ثابت کړه ته ثابت کړه باندې سره یو ده ارون شاهد ارون شاهد ارون شاهد رحل کوم یو ده کوم کړی ده زد سر منطقي باس کوم یو ده ارون شاهد رحل کوم قاری صاحب یو ده کوم وخرا کړم شاهد مخرا کړم شاهد ده ما دې مګ بند کړل ده قاری صاحب مګ بند کړل زپنا یو خبر کوم خبر صاحب ډیر احترام سره کستا سیادیږي چې کله د طالبانو حکومت رنګ شو کوم پاکستان چې راوړي او ماغه پاکستان به ترنګ کړی چې امریکای تلاره پاکستان ورکړه کنه نو پوره درې کال او اته نشته طالبانو یو ټکو نه دا وجه سوال دا وجه سوال دې تشکر راکړه محترم زه د 2000 درېم کال لمړنۍ طالب یم ما ته اجازه درته امتحان حالې صفه خسب خیبر صاحب ما خني صاحب دغه جواب ما ترې کې نور تاسو ته پریدم او دا د لالم قاری صاحب مشته دا ما خوارج په باره کې خپل جواب حاصل کوم مننه تاسو ویل چې درې کال اته میاشت جنگ نو سمار ټول چې زه د 2000 درېم کال طالب یم چې په خپل په کندهار کې وسلوال جنگ کوي 2000 درېم کال طالب زم چې د کندهار په ولایت په مرکز کې طالبان وسلوال په پورت سره درې کال ګمشت د کرزي په دغرام کې زه راځم چې یو څوک نشو یو دا خبره نه و چې چا سره مبارزه کیږي چا سره چې کیږي چا سره نه کیږي هیڅ چی شم په نس کې موجود نه و دا درې کال ګمشت بعد دا یو د خپل مترانم پیدا شو کوم نمونه چې دا ورن دای چان دی ویل نه دا طالبان ورته دی موجود نه درلو دا یو د دې نه راووت محترم نګرادر خون طالبانو په زاړه دور یا زاړه نظام کې په کندهار ولایت کې ډیر معلوم ځای دی باغپور ورته وايي هلته اوسم د وټا کړ د ځای موجود دی
طالبانو د خوځښت د لومړني خلکو سم لګرادر راخون دا رقم شیر محمد عباس سنگزی صاحب او دا رقم امیر خان متکی صاحب چې په اخلاص فرهنګ کې او دا رقم شیخ شهاب الدین دلاور صاحب چې دا اوس ته دی دا خلک ټول د طالبانو د سابقه نظام خاص خاص آزاد خاص خاص وړي دویمه خبره دا ده چې توای طالبانو په د کرزی په دور کې درې کال تکمو دا اصلا زبېت پر تاسو باندې وایي کومه تاسو وایي چې تاسو باغیان یاست ګور درې کال دای اقرار وکړ په تنه چې بالا چې تکمو جنگ نو ولید زه جنگ ته مجبور کړم ولید زما کوټ امریکایان اوسل ولید زما عزت د ترهګرو د تروریزم قانون امریکایان لاسونه راي لکړ ولید زما خو مو د طالبو تر خلاص د شتګرو د پنجاب په نوم په عزت کړل دا جنگ ته خو زه ته مجبور کړم خیبر سب خیبر سب ماشاءالله په هر سډیر پوي او زه په یګم ته دروغ نه وې نو ټول دروغ ویلي دي خو ستاسو لپاره خبره مونږ اعتبار پدې کو چې ماشاءالله د هر سنه ته پوره وي خو زه تا نه دا یو سوال کوم اوس بردارا د اړتیا وې چې په افغانستان کې څومره وخت پاتې شوی زه دا اوس هم افغانستان کې محترمه بابا صاحب سوال چلار اوبر ناری وهی کزه په پټه کې هم یم مخله خار خپل مور نه بولې څنګه دلته پاکستان نسبت کې دی ولوسته کې زستا سره سوال کوم ډیر الله سر خبر سر ډیر سر خبر سر ډیر تاسو نه مې دا سوال کړی و چې زه چې څومره فوج کوم او زموږ فکر سره زه فکر نه کوم چې افغانستان کې اوسې په دې منګ ډیر زور از وکړه دا ډیر تاسو دا زما هر وخت راته کی دا کومې خبرې چې زه تاسو خلکو نه اورم نو زما څه خندا غوړې شي پدې چې کومه خبرې تاسو کوي دا نه په نظام کې موجود دي نه افغانانو دا خبرې کړي دي نه افغانان کوي دا د یو دیمه خبره په ویلې چې د طالبانو جنگ هماره سبب نه شروع شو لا اله الا الله محمد رسول الله دا کلمه باندې تاسو قسم کوم چې درې میاشتې او هغه درې کال و میاشتې طالبان تک نه دی کړی طالبانو هغه وخت ټکاره شروع کړي کوم وخت کې امریکایي اگر مرمی چلول بنش لنو امریکی ویلی چې د سی باید طالبان بیر تر ژوندې پوچي یو بل سره ولي او په مېنس کې زمنګ مرمی به خرڅي مېنس کې زمنګ مرمی خرڅي ګور آل دنا لا برازر په قطر کې ناز ده ایسی خوري ولتا ته یو روپۍ نه راځي عوام تبا برباد کړه بم تړل تا خو دا اسلام کار دے پردان اجازه خان سپ اورو ردو دغه خبره کوم بیا زه تاسو ته اجازه درکم ته ورځ ما خبره سره نیم کله پاتشلې زما سوال بل دا دی چې تاسو مثال د لاسلیکم چا سره کړی اوس موږ افغانستان حکومت د امریکا سره لاسلیکم کړی دی یو مایده لرو هغه موږ سلای راکړي افغانستان فوج ته ورکړي تاسو چا سره کړی دا لاسلیکم چا سره نه کړی محترمه دا رسې چې وینم مخکې مې یادونه وکړه چې دا شوبل ټانګان یا لنجران یا دا کرمینیان دا امریکایي سخت جوړ اصلي چې تاسو نه خبر سه ګوره منطق به وایو ګوره دا غیر نه منطق تاسو د افغانستان تاسو سره دی څو په افغانستان تاسو سره دی تاسو درسمه په کول باندې اویاتی سره اویاتی نه رسنی پرې ده ستاسو ته وایم څو په افغانستان تاسو سره دی دا اکثر خپل ځکه کلمې تر او خاطر ټول افغانستان زما سره دی خا دا په ټول افغانستان چې تاسو سره دی ولې ته په دې اتلس کلو کې مثال یو ولایت پر مکمل او نه نه دي ځان سره وساتو ولې دا دلیل شي او تخوي چې ټول موږ سره دی بیا ولې تاسو ورسونه نو محترمه یو د ولایت نیول دی ولایت تاسو په لاس کې دی خو تاسو کړی دی دا اګ چاپیر تاسو پیر دی زه دا ورته کوم نو ته هله کوم څه ځواب ته وګورئ تاسو چې ولې ولایت نه نیولې کوم مهم دی ځان نیول دی نو کابل تاسو په لاس کې دی ورته د ارګ تخیل کې متراحت دی د خلکو سره مال عزت ناموس باندې نه دی
دخل کو ابرو خوند نه دخل کو مشمات خوند نه کم نه ده هغه خو بسام تاسو ولې تاریخ اسلام کې حرام دي تاریخ په اسلام کې حرام دي تاسو ولې خپل منطقي تاریخ وقاریزه وخبر سه تاریخ جو خدای په تو پر غي منګ تاسو دغه زور دي چې دغه انسان وژنه دي خدای بنده کی تاسو په دغه ولې بحث نه کوي چې تاسو تاریخ اوړي قاریزه ما ده اجازه راکړه خو تاریخ وتر وکړه خو د افغان بچي هم بي ځای ما وښه بالکل تاریخ وکړه خدا خیر زای موج نه زمنګ استاد سی دغه په سر خبره ده دا چې مونږ او تاسو دا یو بل د خوارج وایو دغه ټاپی د خپل سر نه په کوم شکل لري ګوره خپل ملک څنګه او پیژنو ولې دا زما استاد جرګي چې ما او تا دنیا ته جرګي و خو دینون رور امریکای ته ځناستم چې زما سوله وکړه دا قطر ملایانو تم و مخلو تم و چې امریکای خو صاحب صاحب یو بل کې هله کوم کاری صاحب تم په احترام باندې افغانستان کې کینه او افغانستان نه دا سوله وغواړه عوام سره کینه خو امریکای سره مکینه مونږ چې دا نکړک نه ختی دغه امریکای د نگان نه ختی ته جبرخیل صاحب ناز دی تم لیک زره خبر کې دغه رحمت اور د لابم کوم سوال نه لري ما خو یو ساعت یو نیم ساعت خبر زما اخر نه سوال دی چې دا ملایبه تل اف چیرې دی چیره دی لکه اوس چیره اوسې غاده اقل ان زته دی دا ویل شم چې اشرف غنی پلان کې زګره په منطقه وخرا کې پوسې مننه مو درکو نه به خسته تاسو تاسو یو د کاری سب د کته کم د وخت کار په دورو د غسد خبرو درې مطلب دې اوس سره کول څه خبرې کو زه وروره زه سره یو پښتنه تانه درم سی اوله پښتنه مې دا ده سی د جهاد سی دا کوم اوس تاسو روان کړی دا جهاد او مخکنه دروس دی وخت جهاد کوم پرک لري او کنه یو جهاد ده دا مې اوس ولا او بل د دې خبرې لپاره چې تاسو به مطلب که تاسو چې د ماته دي جواب راکړي چې څه نو سوال نه ځي سره بیا د نګړو کوم دا فرق لري کینل لري د جهاد مننه کوم چې بخیر صاحب جهاد چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي ال جهاد موضین الا یوم القیامه جهاد به تر ورځې تر قیامت پرې جاری وي جهاد به حکم چې دی دایو دی یعنی دا شکلونه به د جهاد بدلیږي مطلب تکتیکونه د جهاد به بدلیږي دا وخت سره موافق په خوا په توره کې دی اوس په توپو په ټانګو په تیاره او په توپکو په بوشکاو په دې کېږي او جهاد یو جهاد دی نه د روسانو د وخت جهاد نه اوسنی جهاد او ان زاد اسلام تر وایلو کله چې غزوه البدر هغه غزا شروع شو د دې دا وایي ترمنځ هیڅ فرق نشته جهاد یو جهاد دی او یو د جهاد د کوم جهاد د کوم عرف نه راغستر شوی دغه لیک تشریح ورته هم خانی صاحب صاحب دی چې بخیر صاحب دی چې دی خانی صاحب صاحب دی بخانی سره خیر او خیر صاحب صاحب خیر صاحب ډیر مننه مطلب مکینه جهاد او سنه جهاد کوم فرق نه لري سي یو جهاد مطلب کوم کسان سي پترسي جهاد کی قرباني سره مطلب ټول قرباني دي مننه ورد د غي شهادت هر څه وجيره باندې سي لکنه مونږ او تاسو دي مونږ تاسو لرمو نه کوو دي جهاد رهبریت کو سي را بالکل زبو ستاته یو لاند مثال درکو مطلب قبول اداره مکمل کافر ده اس مکمل انګريزان وسيږي روسان دلتا سي را زدي یو مجاهد بچي ما پانه زدي خپل جهاد وختنه کوم دي ترسي جهاد یو سوال لرم غوښتنه لرم تاسو لکه څنګه چې نن دي جهاد رهبریت کوي همداسې مخکې کړی ده او زه هم چې نن درسره په دې جهاد کې موجود وم دغه جهاد چې موتا وکړو موتا په ممبر باندې دي ام ولس ته چې یو ویلې چې که روسیه دې لامن ولګي د لامن به پرې کې کلاس دې ولګي لاس به پرې کې کپس دې ولګي د پزه به پرې کې همداسې مې ویلې کنه بالکل څلور میلیون افغانان په شهیدان ورکړه سیده قربانۍ ورکړه هغه طالبان چې موتا لا کوریا او د پاکستان له ډیرو مدرسو نه او د کندهار د غټو غټو مدرسو نه اغه شاګردان سي سي سور لاسو انځل اسکل عمرونه و راغه په دشت لړی کې په غوونه لز روش درڅو دي چاله و دي وشند درڅو او چاو وشند صحیح ده اما اغه ما ویته طالب مجاهد رهبر ملا محمد عمر اخون مولیسا ملا برجان او عبد الله اخون او انداس دي تر پرونو پورې دي ملا محمد عمر دوی سي په بیسکس کې په پاکستان کې الته شهادت رسیږي او د مولانا یاسر غوندي عالم دي موږ تاسو سي د ټانک پر تل کېږي د رنجر پر تل کېږي پاکستان مطلب پوه مننه پورې موږ تاسو له چانه دغه مشرانو یا دغه خلکو د قرباني یا دغه شهادت وختونه وکړه دا خو موږ تاسو پرانو سره ګورو چې شهیدان کما وي تاسو د جهاد مرګ لري شهیدان څه ویدي واغه قربان سي موي تاسو مشران تر ګاړو کوي ته څنګه په اعتبار پیدا کیږي چې د زیات د تاسو هغه جن سره شما خلک راځي خپل وړاندې قتل او له دغه حقیقت نه موږ تاسو ولې سترګې پټې کوسي دغه امریکا افغانستان تر راغله چاره وستا مو وي تاسو د شرعي البن معروف نه هر منکر دغه نظام چا ولنګ ولې په دې سترګې پټې کوسي دغه ملا برجان خون او ورسره ملا دادلا خون دغه څومره مشران سي دمغه تاسو دي آیا دا خان یوسف یا دغه دلته سي ناس مجلس کوم مرګري راټول سي دا دوی وزلي دي او کنه پاکستان وزلي دي دا دیو نن سم ګور دغه مشران سي کله راغلی وستا سي دلته مطلب یو سره راولې مطلب موږ تاسو پښتو کې مطلب کو دا شو کولای سي پښتو باندې بلدي پښتو کویږي او زم پښتو سره لګیم دي کوم ولایت به دي کوم رسوالي به دا سي کابل تمراو واستو کابل کې موږ تاسو په سر باندې چا مسالات کله
او چارا وسته بیا نه بعد منګوي سره یو سره پر غل کوټ تر اول بیا وسته ولې د سره استراتیجی هغه امضا کړل د دې پختنه سم منګو تاسو خپل دښمن د هغه دښمن نو کو سي منګو تاسو حال مال وزله ده به شکه سي اردو بموي تا کافری مگر ماوي تا سره شي کړی دي ماوي تا مدرسو شي کړی دي ما او تا د اسلام پندغه د طالبان لجن نه دي په لوګر کې د لوګر والی تر اوله پلونګي کې ورته په قرآن کې ورته بم کې خوده نو دا شانس دي دا ډیر په سپیل لري صرف دغه درته وایم چې دغه مشران او سده مونږه پاکستان نه قتل شول د خپل اسلامي امارات مشران مونږه کله دوی نه پښتنه کوو کله مونږه تاسو هغه د خمن سي مونږه تاسو مشران یو ځل کله مونږه خپل یو مستقیم مخور اورو سده مونږه خوانان دي د دې په دې چې موږ له سره پوهه مونږه تاسو سیاست یا سیاسي بازو کو دا نن سي په قطر کې تاسو ناستي مطلب دې مونږه تاسو مشران ناستي د امارات مشران ناستي په قطر کې ناستي دوی په وځه خلوه سي مونږه د امریکانو په حمایت کوو امریکا به مونږه حمایت کوي او تاسو دا خبر مو پرسه پروسه مونږه ډیپلوماټیکي اړیکې لرو ډیپلوماټیکي اړیکې خو مونږه مخکیم لرو دلته کوسي د سر خو مونږه لاس کله جهاد وک اغه جهاد سے تاسو کو مطلب زما در سره وک اغه جهاد شاده شهیدانو ته تاسو کوم جواب لری سي چې اغه شهیدان تاسو په قرباني ورکله د ما په نظر دا جنگ د شهادت دا د اسلام دا او کنه دا د ارب او یا د چوکۍ دا مننه کوم جواب خل صاحب مخکې تر دې چې تاسو سره جواب درکم اغه نه سره خپونه ته مطلب خوشاله سلام احترام درته لرم خوشاله سلام قانون پرځای کوله ستاسو د سوال جواب مخکې یو پښتنه کومه په لمړني تیه سابقه جهاد کې چې کوم خلک شهیدان سي دي جهاد ورکړي دي شاید تاسو فلار تاسو کړی تاسو ورونه له ټول قرباني ورکړي او وي په شهادت او د وي په قرباني خو بقایل اقرار خو بلره بالکل زه شهید ما خو مطلب زه اوس د خپل شهادت ته ګورم امام مشي غلطه سوی ده زه په خپل شهادت باندې مو شکی سم په دې باندې دا خو زه په دروغ استعمال سم زه خپل ورسره جنگ دلم نا اوس بدا پښتنه زاد او سابقه دوري کوم چې درسان خو مقابل کې جنگ دلی دي زموږ تاسو پلرونه یعنی کومه یا تر یا تر زمون هغه شهیدان چې شهیدان سوي دي جهاد کړی دي دا وی جهاد ته احترام لري دا وی شهادتونه شهادت بولي او بس ترنه نه پوي بیگان سي په کوم کسان په خبري کې د طالب په پلاس باندې راغلي یا مطلب د ماکلي واره ته کومه دوکا یا کوم یو شی ویل د ورته هغه سي بیگان شهیدان سي بیگان لګی دي شهیدان زه ورته نن شپه سي لګی دي شهیدان دي هغه نه مونږ دي مگر زه دا خبر کوم رهبریت په کوم سره جواب ته ربانی سره لازم جواب تا چې هغه خلک د روس په مقابل کې جنگیدل شهیدان سي وایي تاسو د ما به احترام معلومه چې هغه خلک د پاکستان په سرحد په شور کې هغه مسلح نظامی کمپونه لرل کنه او د پاکستان بلوچستان کوی چاچمن کوچلا ګردي جنرال جو پرې لکو کې هغه مسلح نظامی کمپونه لرل کنه که جهاد په پاکستان کې تر حمایت لاندې په پاکستان کې تر سکونت لاندې تر سوال لاندې کیږي نو لمړی باید ما او تخپل پلوونه چې روسان په مقابل کې شهیدان سي دا وي تر مردا وروي ماذ الله ماذ الله لازم دا خو د دې سوال جواب سو دوم چې تاسو وایي موږ مشران نا دا می دا وره ک تاسو و دی وسنی مجاهدین ته مجاهدین په دی وجه نه وایي ستا شهیدان ته شهیدان په دی وجه نه وایي چې په پاکستان کې وسیږي خو تر دې خلکو هغه دی په پاکستان کې وسیدل نظامی کمپونه لرل مسلح په ډار کې ګرځیدل په پېښور کې ګرځیدل حتی په پنجاب کې ګرځیدل په بلوچستان کې د پاکستان د ایالت بلوچستان کې ګرځیدل دلته ګرځیدل په دې تاسو یو ورځ کله دغه ځوانان سره دلته راځي تاسو کلم د دې په خپل کې دا وی اوریدلی دي چې مطلب تر سوی جهاد نه مونږ راځي هغه خو به خسرا سي په عموما جهاد یا عموما مجاهدینو ته کوي اوله په دې چې موږ تاسو مجاهدین څو خوشرمیده هغه خوشرمیدل چې کله دوی جهاد د روس په مقابل کې وکړ او روس خپل منځي جنگونه شروع کړل کابل 15 تقسیمه کسره او یو بل سره وشتل په خپل منځ کې به یو بل باندې نه تقدیر الله اکبر ویلې کته چې ته ساده بهتان لګې دروغ وای ورور ویډیو غانې په ټول هغه کې پرتی دي په ټول هغه خلک په ټول خلک خلاف دي هغه د احزاب د ځوانانو څخه چې د جهاد د لکاره د سرش کې لاپ مقابل کې جهاد وکړي به روس په چوکیانو باندې خپل منځ کې خوده په لونه کولونه وکړي دا ټول خلک خلاف دي دا عمل اما خو هغه عمل به مشکل استایو د خپل لرو د خپل نکونه چې قرباني مور کړي دا ورونه مور کړي دي تر مور کړي دي پلار ورونه مور کړي دي چې د روسانو په مقابل کې د روسانو په مقابل کې مور کړي دي د کمونستانو په مقابل کې هم هغه د وکر کړي چې سوش کې لا کراغلي د سردار محمد داود خان د شهادت وروسته چې کومه دوره د ظلم او د وحشت د استبداد په افغانستان شروع شوه د تر هغه اندازې چې کله د روسانو اخیرنۍ تنگ د افغانستان د خاورې سوتې تر دغه صحنې پرې چې قرباني مور کړي دي د ټول خبر سلام پي د زړو مجاهدینو خبره کړي دي زړو مجاهدینو نه سره خبر سره پوسه حق مجاهدین لکه سیاف چې د لندن پورې پوسه د سیاف قانوني په نوم باندې پوسه په پېښور کې پوسه جوړه ستا رباني سټریټ رباني پوسه ستا نه د بخښه ستاسو خبر سلام سره تاسو دغه رهبرانو خبره کوي مطلب چې تاسو هماغه ته ګورو په خپل کار او خپل رهبریت باندې مطلب نورم غوړ کېږي نو هغه نن راغلي دي ټول پوسټ دغه رسول کاروان سره جلسې وی دي ناشتي ته بغاوت اعلان کړي کني منی د دولت کار څنګه مطلب مذاکرات ته ناشتي آیا تاسو ولې په هغه تیر سوي هغه جنگ باندې لکه څنګه چې مخکې وو سبب مشران ټول خیمانه دي راغلي دي په ارګ کې ناشتي پرلمان کې ناشتي نن ډیر مجاهدین مطلب دي دولت سره تاسو ګوري سي غټ غټ دي عزت کسان هغه عزت سي او یو غو ده یو تنظیم څه هیڅ کله د ماتې دوه چانس نه مطلب هغه هغه تسلیم څه یا مطلب څول وکړه یا ورور ولې ته پوسه غاړه کې خود له آیا د هغه تنظیمونو یا د هغه مشرانو نه تاسو خپل ول د سیدلایز دي مطلب غټ غټ دفترونه وو په پاکستان کې روزل کېدل
مگر نن دوی وایسی دی منګه په وطن کې مونږ جهاد مخفله غلطی وکړه مطلب بازی جنگونه مونږ غلط وکړه تاسو خپل وره د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار خپل ویلې چې مطلب مونږ په افغانستان باندې په جوابات باندې ما جنگ کړی دا غلطی کړی دا داسې که بار بار مونږ تاسو د غلطی نه منو به بخښنه غوړو لږنه خو دا خبر ده چې سړی مستقیم هغه زه ټولو سره منم چې د ګلبدین ما ته هغه دوره یاد کړه چې د سردار محمد داود خان د شهادت د پیل څخه بیا د شوروګانو د اخیرنی ټانک چې د افغانستان د خاورې سره ناولي خلک وتل تر هغه صحنې پورې زه د جهاد دیرلس کلنۍ دوره درته یادوم زه نه د حکمتیارو د سیاپو د رباني جنګونه درته یادوم زه نه د شمالي ټلوالي د جنبش جنګونه درته یادوم نه ټوپک سالاریو لنډغریزم درته یادوم البته زه د جهاد دوره یادوم ما سوال په هغه کې ډېر مختصر سوالو چې په هغه چې د روسانو په مقابل کې موږ تاسو قرباني ورکړي دي د کمونستانو په مقابل کې مور کړي دي هغه خپل پلرونه یا ستاسو هر څوک چې ستاسو د کورنۍ په دې لاره کې قربان شوي دي په شهادت باندې پایلې سمتري کوي چې راپلې دي په دې باندې زه ګورم ماته اول نه ویل چې بیګام په موږ د نن په دې جنگ کې څوک نه خبري اده د یاد شهادت دې الله قبول کوي هغه شهیدان دي موږ تاسو د رهبر کیږي رهبر دې موږ لازم رهبر ته اوس اوس رهبر ته لازم محترم اسلام نه پاتې کیږي ګوره هغه خیبر صاحب تاسو ګوري په دې لن وخت کې سورې مخکې خیر د هغه دنه سم سورې مخکې پوسې د مولانا فضل الرحمن څخه خبر کړی دی د پاک وطن سوې سو کلن یو راز ښکارا کړی تاسو هغه راز مطلب د دې سړي په پیتوګارو باندې تاسو خپل پوسې نړۍ ته ګرځي شعارونه ورکول چندې بم راټولول ولې د افغانستان ته ویل لپاره زده نه کوي ګم دا خبرې بنور شرط نه کوي کنه چې شاته زده ته را منډي دا دا دی دا دی خیر د پاکستان کې خنور هرڅه پرېږده دغه 13 ورځې د دې د میلاد نبی په شپه باندې سې دوی کوم ډانس هغه جوړ کړو پروګرام جوړ کړو او شاته د کاوی او د مدینه منورې اکسونه لته لګولې او دوی مخکې ډانسونه کول اخر یو پیتوا یو مسلمان په صفت باندې تاسو چې طالباني یو یو نظر ورکول یا مطلب د سی یو ای سره دغه کوپر دا کدل د افغانستان کې چا معمولی خبر لاندې باندې او سبب 15000 پیتوی ورکوي په میډیا باندې راځي مطلب نور پیتوی ورکوي دلته وسې ګورم د تدیر مطلب واضح واضح حقیقت ډیر پاک پاک حقیقت ډیر په حادثه او په هغه باندې خبرې کې ورور عدالت خیر د خپل وطن سره یا د خپل ملت سره زیاتې نور داد ومخې سیاست زه نه هیله کوم چې زه هیله کوم چې څنګه وړم دا چې سوال باید ته خبره د سوال مختصر وي جواب او وضاحت وړي تاسو په سوال کې سوال کوي او زما جواب نیمګړی نیمګړی پیژني زه هیله کوم چې تاسو ټول سوال زما په ذهن کې دي زه به تاسو ټول ته مختصر جواب درکم تاسو ورسره وږي سي مر ارسه چې کوم غوري موږ دین پر رجال نه پیژنو موږ رجال په دین پیژنو تا دا عمره خبره وکړه چې ګلبدین او سیاف سوق سوق را لنه امریکا سره تسنګ ناتې هم دا ګلبدین په خپل فتوا باندې زه تا ته وایم چې ګلبدین په خپل فتوا باندې تسنګ بولی چې د خپل ویلو وکړه په افغانستان کې اشغالګر موجود زه قابل تولادم او په رچمه محمد صلی الله علیه وسلم ایمان دی راوي دا ګلبدین خبره تاسو سره بولی پر ځای بولی هغه ته احترام لري دا ګلبدین دا خبره زه پر تاسو باندې سوال ورې دین د دې جواب به ورسره کې دغه خبره دا ده چې سیاف ویل کچيري ما د هغه خلکو په مقابل افغانانو سیاف رباني او حکمتیارو او هغه د لندګورو مشرانو چې کابل کې جنگونه کوله د اشتراک د اشغال د ماتېدو وروسته کدوې کداغه جنگ ما مستحب بل لای سنت بل لای الله هم لازم یخص وي هرګه چې دا جنگ فرض بولم دا جنگ واجب بولم هغه خلک مستاف سره یو ځای په کرسي باندې ناس یې دا افغانانو قاتلان نه دي هم دا حکمتیار چې په شمشتو کې اوسېدي او په زرګونه افغانان قتل کړه من راغلی دا هو سرکچې نه سي اې دا اوس په دې اداره کې قاتلان سره راټولې چې افغانان سره راټولې دا سوال به زه تاسو سره کوم تاسو ما سره سوال کوي ونه خبره دا ده چې تاسو د قتل یادونه وکړه د مشرانو یادونه وکړه چې تاسو دا عمره ګوره ما د ټولې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث دی چې دا اسلام د لیوا د اسلام چې دا روان وي کریم یاد کړی خو ځینې به د دې په لټه راځو څخه ول ویږي ځینې به من ثابت قدمه وي دا چې ګلبدین ولې دی دا چې سیاف ولې دی دا چې حضرت ربانی ولې دی دا الله جل جلاله پیغمبر قولي دا وختي سره دا خبر درس نه چې زه تاسو په ملګر پیغمبر صلی الله علیه وسلم قولي مو په دې ایمان لرو اوس راځم څوک ثابت قدم پاتس ولې چا خپل هر څه خرڅ کړو مادیات د لپاره هم دا ګلبدین مو چرالي تاسو په خو باندې چې کابل ادارې سره وزای ستو دا وایي سره چې نستي افغانیت یې ومني دا ګلبدین هغه خبره ته په کوم نظر ګوري چې هغه دا نظام د لندګرو دی دا نظام فاسد دی دا اداره کفر ده زه غواړم چې بل پر سوال جهاد شروع کوم چې دا د نن څخه دوی نشم خې دا خبرې کړې دي ګلبدین مو دې خبره ته په کوم نظر باندې ګوري یعنی هغه څوک چې تاسو ورته چې دبي نه ماتې دونکي ځواک ما چرالي چې نستي دوی سلور میاشتې یو کال تیر کی اوس دې هغه بیت تاسو د هغه د ادرس خبر تاسو باندې پر کابل اداره باندې پر اشرف غنی پر نظام باندې چې نظام د کوپن نظام دی خبره ده کوم نظر ده سید خبر سید خبر سب ریشه تم کینا جنگ پرې ده او حل پرې ده ریشه تم کینا یم نیو کې مو کا هر څو کو په خپل کور کې وګ پر دو باندې را باندې ورکاو پاکستان را باندې تم کینا محترم ګوري یو دا د پاکستان خبره باندې تو چې تاسو کور ازم دی زایته چې ما جبافیل ساتوران دی ویل کده پاکستان په سکونت باندې جهاد نه جهاد بلل کیږي نمرې به خپل کورونه ته شهیدانونه وښ درسانو په مقابل کې جنگي دي ځکه هغه د پاکستان حمایت کېدل او پاکستان کې نظامی مراکز موجود او پاکستان کې نظامی تشکیلات دي کېدل او ویل شهیدان بولی چې طالبان په شهید نه وره طالبان جهاد سوال نه راوړي خبر سه ما هغه شهید هغه ما غلط خبر نه کړی ما درته د کابل دغه تاسو د کابل اداره ورته وایي دغه ما ته سوچ کافر خو د لسیدا يهودي زتانه د خپل مشرانو وختونه کوه د مشرانو
پاکستان وځه لاګه ته څه جواب لري هغه سیټان کاری ګاډي پر وته لوکا شي کاندې ته څه جواب لري پاکستان وځلې دي هغه دې بچي ستغه نه پښتنو کې ترازی ما غړ کړنی سیما بچي پوزنه بالکل منو بالکل منم چې پاکستان زموږ دوست نه دی نه زموږ سره دوستي کولای دی پاکستان وړي تاسو به تاسو فکر کوی د طالبان پاکستان دی پاک وي البته چې د طالبان رسمي بیان نه مخکې د خبره کړی زموږ نه حیث دی افغان تاسو سره جګر زموږ مسلمان افغان ته فکر نه کوی د طالبان څخه دی هغه خپل رسمي څخه بیان لري خو زه د حق له نظر هغه نظام پلوی نه زه د حق پلوی زه دا حق نه چې هغه دفاع وکم اوس چې تاسو هیڅ هغه مشران دفاع به څنګه کو فرض کړئ څوک تاسو کوټه درغلی احمد غلط لاس ونیو تاسو کوټه درې لکه تاسو کوټه دروازه وي تاسو عزت نه غل اخته دي عزت کوي خلک تاسو وایي چې دا غل احمد راوستي ته احمد څه غلې کې بدغله سره جګړه کوي جواب کې تاسو سوال کو زه ګوره مزه ده چې نه امکنه چې اوس ما خپل بل څوک ماته وخی خل ما خپل دلې ده زه اوس بل چا غوت بل چا پسې نه زما سر خبر سه ما ته خبر سره دومره ورته ما صد خبر سره ما ټول کته کړل تنه دوه درې خبرې تاثر نور کوم بیا غینه بعد ډېر بخیر سره تاسو راوخی هغه خیر هغه بمراواله مټول براواله ما خو تنه زما دا یو سو شین دي چې ما ډېر زوري صد خبر سره تا دا خبره وکړه چې ته بغل نسی وک خپل هغه صبر دی وي سدي ویری غلب نسی وک سدي ویری کنه غلب نسی او کبه غل راوستن کې څه غلې ها صحیح شو دی رااله خو ما تا ته خدا پته ده کنه چې دا غل سوګو او دا غل چار اوړل او چا په راغلل کنه دا فیصله چا وکړي نو زه ته خود مړه کوي شو کنه چې د پاکستان ته دومره اختیار ورکو کنه چې پاکستان زستا یو شمنم ګوره دا خو دنیا ته ټول معلومه ده د پاکستان خلکو خپل اقرار وکړ د پاکستان هر انسان خپل اقرار وکړو هغه خلکو اقرار وکړو چې هغه خلکو په خپل باندې ډېر افغانان شهیدان کړل صحیح ده کنه ډېر افغانان وویشتل خبر جنرالانو اقرار وکړو چې د افغانستان ورانول نه ګوره پرویز مشرف اقرار به اوریدلې بیان به اوریدلې هغه مې خبره وکړه چې موږ د دنیا نه طالب او مجاهد را ټول کړ او هغه ویګل افغانستان ته افغانستان ته چې ویګل منګه افغانستان یو اولنې مشکل چې جوړ کو هغه قومي مشکل صحیح دی کنه او چې اولنې مشکل موږ قومي مشکل جوړ کړل کا ازاره تاجک ازبک ترکمن کفي ته لیکړي طالبان چراغل طالبان په وخت کې زما ازاره ورور ډیر وټکول زما تاجک ورور ډیر وټکول شو زما چې پرسي هغه هغه وټکول کېده ګوره طالبانو دا درته هم ول یو پختون دا ملک ته نه پختون نو کنه نه به ملک ته نه اوسېدل په دې نومې وجنګول پینځه کاله بچ وی کتل چې ولا طالبان مدلاست چیرې نه غلط امدا پاکستان شو په کراچۍ کې امدا امریکایان ته ډی ورکړي ته خبره مکړې ستا مشرم خبر کړ اسامه بن لادن خبر کړ مولا محمد عمر صاحب خبر کړ ټول خبر کړ او ټول ته دا خبره وکړه چې زه به تاسو وباسم یو صوب تاسو وژنم چې هغه نه معلومه اسکرام نه معلومه اسکرام به وژنم خو زه به تاسو وباسم چې ما ته فائدہ راځي هغه یو کوم رقم فائدہ امدا چې تاسو یو چې زما مشران په ګونتانامو کې باندې مستم مشران په ګونتانامو کې باندې نو ست خبر سره دا په واشنگتن کې ما مشران سره ناس تو چراغ لند قطر ته او زما ملک دړې وړ کوم دی پاکستان خنصر سره کې ټلوجي بنو یار به تاسو هیر رسم د منطق سره کلی خبرې کوي ګورو یو دقیقه ما فریدا امدی پاکستان موږ تاسو در پدرو امدی پاکستان زمونږ استاد ته تمنځونو کې ګور زم پښتونیم تم پښتونې تم د افغانستان زم د افغانستان یو بل نه نفرت لري په دې لرو ته یو پارټی شاده نیول ما د بل پارټی شاني ولي خو ما دغه پارټی شاني ول چې هغه زمان نظام د جوړ دی روان زم په خوشاله یم ولې تا دغه شاني ول چې هغه د بل چا په زور روان زه خپل بزور روان بل چا په زور زه دا ما موږ تاسو هر سبا پریو ټول نه خبره شي دا چې دا زمونږ خلک چې وایي چې په قطر کې ناشتي او موږ ټول کوو حیا دا سولت دی ول سره کې امریکای سره کې قطر سره کې چا سره کې دا سره کوم سولت دی یو کال دوه میاشتې درې میاشتې زه په محترم شه جواب درکو ورسره امریکایانو سره موږ صلح نه کوو په دې ځای تاسو څه سره خلاص کې د امریکایانو سره موږ صلح نه کوو د امریکایانو سره موږ د وټولو توافق نه ملس لیکو تاسو ولې ولست غلط ذهنیت جوړوي چې طالبان د امریکایانو سره صلح کوي زه لکم تاسو ما خبرته فيه جواب درکم طالبان د امریکایانو سره موږ صلح نه کوو صلح د کافر د مسلمان ترمنځ مرزي محترمه صلح موږ د افغانانو سره خپل پختدار او افغاني خبره چې افغانان خپل منځ کې مصلحت صلح کوي د امریکایانو سره موږ د وټولو د اشغال د ختمولو لپاره توافق یا تړون یا هر شي چې بوله دا موږ کوو ساجما حق جوړیږي او هغه ما اشغال غوړي د اسلام مقابله لري ورته
نه اومه منل زه له کوم ځانره سوال ته ځواب دی یاري تاسو یو سوال وکړ په فال مې ذهن تر راغی په دې چې زما ستاسو اسئله ډیر زما د کیدې شي بن را بن شو زما یو ډیر مهم سوال مې ذهن تر راغی سید خبر سه مثال خبر زه پیګم چې تم داغه او تنا طرفدار دی داغه په هغه کې نه ستاسو د راجستر نه دی چې تو طالبانو به کوم مشري یا بیان یې کنه ما غو نه دا څه کوي ستانه دا پښتنه کوم ستا صحیح شو د امریکایان بیخي وتل ارسه ختم شو دا راته ویل دا درې لکه اردو ته 50 ساعت دی ته به دا آمدن د کوم زینه کې ازم دی وایته محترمه باید زه چې دلی تراغلم په دې حدا پراغلم چې تاسو په دې ځای سر در خلاص نوم دا ټول لیدون کې وایو سو کسان دلی ګرمه ته اندازه نه راکې 509 حاصل وکړسه 500 کسان دې د خبري وابري ما په بار هم ویلې دي طالبانو په خپل رسمي دریس کې دا ویلي دي چې موږ د نظام خلاف یو موږ د اردو عسکرو پولیسو د دې د وژلو موافق نه یو موږ د نظام خلاف یو یو نظام دی یو د نظام پرسونلی نه دی دا به سوال ما خسته دي تاسو سوال ما خسته دي چې د نظام ته باندې څوک دی دا به څوک ساتي هغه ما خسته دي مشکل دی ساتي کوم هغه پروژه ستاسو مشران لري کوم عملي کو لري یا تر اوسه کوم تر اعظم انکړی دا د سمو لازم دي ټول تر اعظم نړیواله سروې د بینومینل کړه ده چې په دې اته لس کال کې افغانستان کې 15.2 تریلیون ډالر په امریکا مصرف شوی دی چې ټول کال شپږ ته جمع 1.2 میلیارډ ډالر جوړیږي 2.2 میلیارډ ډالر امریکا په 2018 کلن تاریخ کې په ټول دنیا کې امریکایانو د مصرف کړي په افغانستان کې د مصرف کړي د دې جملې څخه 6 میلیارډ ډالر په افغانستان په نظام باندې په دې کابل اداره باندې امریکا مصرف کړي سلور میلیارډ ډالر په نظامی پرسونل باندې امریکا مصرف کړي دا نظامی سکتور چورتاوی اردو پولیس سربکان کمانډو په دې باندې سلور میلیارډ ډالر امریکا سره مصرف کړي په دې سلور میلیارډ ډالر مصرف کې تاکم آبادی او کمل سره افغانستان ولسته لري سړي هغه ته سره وړي یو د خبرې کې مله خان صاحب ته دا یو عادت لري چې خبرې ژر ځم نه اخلي زه هیله کوم ما ته ګران دی دوی چاله ته زموږ مثال ته راغلی نو زه دا هیله کوم چې ما غوړې کړی په اړه زموږ ستاسو عزت کوم په دې عزت کوم چې کله ته زموږ مبین ناز ودا بل ته ټینګ نه وي یا زه تخته دم یا باغ تخته ته چې موږ دومره ډیر څه باندې غوږم پرې وسته چې تا کې دا یو اخلاق اچول نور چار څنګه نه کوم ګور یو خبر ورته کوم وي یا د نر دښمن نه قربان شه او جوړ بالکل الله تعالی مړ نه مخدي مبین دلا سره پروردګار مرګ رانه کی واګه نه خدای دې نه کی ګوري خدای دې نه کی دغه مبین یا بل ګوري زه د بده خبرو د هر چا خلاف یم څنګه زه غلط الفاظ هر څوک وی زه خلاف یم مستو سه افغانانو ما مخکې د نن څخه سورز وړاندې ویل چې پسول کې یو نه خاند د الیفون دی په ولې کوم ان تم راځي ان بل ور مراد نه بل ور مراد چې هغه امانه ته غلط ذهنیت ورکوي یا خبر نه وي یا احساسات وي موږ ټول افغانانو مش چاله نه لرو دا چا درته ویل چې امریکا بس کال افغانستان کې پاتېږي دا ته خاني سپته په دې اقرار لري چې امریکا بس کال پاتې اس کله نه سپته کېدلی او دې او په دې دا موږ ته پته نه پاتې کیږي موږ دا ته کیږي امریکا به وځي دا موږ ته پته نه کیږي زمونږ استاد وغړترین مشکل ګوره ست خبر سره په دغه ځی کې دی چې موږ تاسو ولې د خپل ځان په یو بل خرڅو ولې د خپل ځان په یو بل وجنو نو دغه ته موږ نه خبر افغان سرزم ولی مثلا زم دې تاسو پښتني چې ما د کلو اله چې طالبان په بار بار ویل دي چې موږ د دې نظام خلاف یو چې هغه نظام غربي دیموکراسي ده هغه نظام چې موږ د هویت سره تعلق لري موږ نه د دین سره موږ نه د فرهنګ سره موږ نه د کلچر سره یو طالبي خلاف نه دي په کابل کې د کابل ولسونو په احتجاجونو کې مظاهره لاس پورې کې چې موږ د نظام نه غواړو موږ د وژې یو طالب غواړو موږ د وژې یو اسلامي نظام غواړو صحیح وژې خو د پروتګانو د امریکایان چاپیو بمبارونه نه کوي یعنی موږ هم اوس ګور ستړي شنو ګور مستوس باید یو دریز ونه سو داسې دریز ونه نسو لکه کاری ساج اته لس کال سره باندې تبابا او بل ورځی چې ما جک ولې دی ما داسې کړی ما داسې کړی یو کار نه یاده هغه بیا زما ورور ده ورور مې پدې ده چې هغه که هر څومره بد شي بیرته زما په طرف ده کاریسا ګوره چې کاریسا سره ورور دی نو دا هم چې نن موږ زما ورور دی محترمه زما چې باید مستوس داسې ګوره د خوښ ګوره بس وکړم نسو کنه زه دې په منطقي باس تر خوښ ګوره مثلا خبر به ته په خپل جرمه اعتراف کړې لازم دی زایته چې زه د هر حالت او ما زه تا ته یو خبره کومه یو خبره سات خبر سه ریشه چې دا مبارزه که دوه طرفه می کنه صحیح ده که څنګه استاد دا فکرونه سره بدلی ریشه چې یو په تله وکو چې منګو تاسو دغه مجبوری ځانګرانه ولو چې یا زستا مشر سپک کم یا ته زما مشر سپک کړه شه دغه فیصله وو اپری دا ویل دي چې موږ ګوره دا الله جل جلاله فرمایي بیا نه بعد دلته نورم کسان ناز دي زو ته کتر پینځه ورځې نورم خبر یو کو زه پیغام چې زما ستا خبره اند نه لري لکه اخر نشته ډيري نورم هغه موږ راځي یاره زه به دینه داس والو کوم ته دینه به داس والو کوم دا یو تر بل قران کریم هم د څه کتاب دی چې څومره لولي سړي ته خون ورکړي
څومره چې پکې دننه کېږي سړي ته خوند ورکوي. قرآن کریم داسې یو کتاب دی خو زمونږ استاد خبرې دا زیاتره موږ تاسو شیطانت لارې ته وباسي. نو زه نه غواړم چې نور داسې هغه خبرې وکړو خو تا نه زه دغه ایله کوم چې راشي داسې لایفونه وکړو چې په لایفونو کې د چا د مشر یا د چا د قوم دغه اردو ته کنځا کول لا اله الا الله محمد رسول الله ملت ته کنځا کول دي. په دې چې په دغه اردو کې زما ورور ستا ورور بل ورور بل ورور دغه کسان دي په دې نه دي. دغه پولیس ته کنځا کول ما زه خپل ځان ته کنځا کوم یا ولسمشر ته کنځا کول د خلک په ځان خندو کول. ولسمشر خدو په افغانستان ولسمشر دی که ستاسي مولوي صاحب سنوميږي شیخ حبت الله حفظه الله شیخ حبت الله دا که خدو که بده خو بیم زما افغان دی بیرته ځان ته کنځا کوم. زه وایم چې یو بل د مشرانو ستکاوی ونکو تاسو نه دغه ایله کوم تاسو خپل مشرانو ته ویوي او هغه خپل دوستانو ته چې هغې لږ زره په تاریخ وغږېږي. زه به کوشش وکړم خپل ملګرو ته که ونه شو دا به داسې وکړو چې زه به هم راشم زه ورته به یو لایف کوو چې نور ته به یم جوړور تاسو سه ویلی کارم خپل بلکلم دا تړون درسره کوم واده باندې وفا کول یو دی کا زه هیله کوم ماستا خبرې ټولې واخیستلې اوس ته متوجه سه پر واده باندې وفا کول د مسلمان خاصیت دی او د وعدې خلافي د منافق علامه ده. زه د دې لپاره راغلی یم چې ګورئ تاسو مسلسل به نن سه یو میاشت کېږي موضوع د خوارجو راخلي یعنې د خوارجو په دې ډله کې د طالبانو په دې نهضت کې د افغانستان اکثریت علما دي د افغانستان اکثریت طالبان دي اکثریت قاریان او حافظان ټولنه د مسلمانانو پر علما او پر قاریان او پر متدینو اشخاصو ولاړه ده. نو چې دې ټول ته خوارج ویل کېږي یعنې ګوره دا ډېر غلط جرم دی. زه وایم یو څوک بس کنځل کوي یوازې بیا شرغنی ته کړي وي یو څوک بس کنځل کوي مشخص چاته به کړي وي کنه خو دروس یو دی زه هیله کوم صبر وکړه صاحب زه هیله کوم چې دا یو چا کنځل اشرفغانی ته کړي وي یو چا به بل چا ګوره یو کنځل دی یو د یو سړي جرم یادول دی دا ډېر فرق سره لري. مستوس باید کنځل وي دا وایي کنځل دی چا په شخصي حریم تجاوز کوي دا د شریعت نگاه سره حرام دی. الله جل جلاله په قران کریم کې فرمایي او تاسو د مشرکین او خدایان بد مسایس چې هغه تاسو الله ته کنځل بیا کوي که اشرفغانی معاذ الله کافر هم سي اشرفغانی دا اردو مطلق کافر هم سي کنځل ته روا دي کنځل شخص په ټکی غلط کار دي خو یو جرم یادول دی چې دا دی جنایت کوي دی وحشت کوي دی ظلم کوي دی غلامي کوي دا کنځل دی دا فرق سره لري. یو د خوارج حق ده خوارج نه مسلمان نه یو دی هله کوم خلی سب سب ګوره ته احساسات نه ځکه خوارج ما خبرته به خدمت وزیر علي نو خوارج خوارج عملا مش کنځل کو سکه د کوپر ټاپه په چا وهل دي. نو زه هم دالی جره دې ټول خبرو علي عباس کته چې موضوع انتخاب کړي چې هر څو ګوند اخلي دا وو ټول مسول ته بنو کې زکه هغه ستاله درسه سره ځي زه مثلا دې چې ارسو کنځل وکي زه به ملامت نه وره بوله نه بوله او خاني سب د خوارج موضوع راخسته ده دې ټول په پټاله نه راځي زه به تاسو ته انشته به بس یم خلک ګوره زبرت راز یا دیخه زبرت من نمس دیو جهان نه نه کوم زبرت اوس یا دیخه زهیل کوم سما بریج ده زما دغه دیخه شی واری می ویلی چې نی کوم به نه کوم خو په تاسو نه هم دغه نیو کو غره خانی سفر را خانی سفر کول نه بل شیب خیبر سره به کول نه کوي شیب خیبر سره به کول په دینه کوي شیب خیبر به د تر مو زیات مسلمانم دی د تر شره او پارشی باندې خبرم دی حدیثونه هم زده دی آیاتونه هم زده دی یا وری دی دی دا الفاظ پریج دی چې چاته پاروکاشي ای چاته سکشو ای چاته نکلیساس دا ټول دی له ادرس غږیږي وخت چې دی دومره بد اخلاق دي نو مش خو سل په سل خوارج بولو ولی تاسو خوارج نه وای تاسو به اخلاق زده کړی او تاسو به انسانیت زده کړی تاسو به خپل اخلاق او مش متاثر کړی شمس وره هله کوم باس نه خرابو بیرته خبرې بیا شروع کړل مرو الله کله خبر دی جواب ته تاسو سوال ته ولاګه جواب ورکړی لګیز راش نه دلته ناشتم یو سړی ته تا ولا کده شي جواب ورکړی شي ما دغه ساده سړی زړه منلی شي صاحب خبر دغه سړی ته بالکل سل په سل جواب ورک خالی په خوښه خو زه قاضی ملا متول نه ملا متول ورا سما ته پیسې مرکه سما ته پیسې مرکه سما ته پیسې مرکه استاد جيب ما ته پیسې مرکه سما ته پیسې مرکه سما ته پیسې مرکه سما ته جواب راکی تم لاری تک ولی تو مبین نہ لاری تک ہے ولی تو شاہین وردک نہ لاری تک ہے ولی تو زبیر نہ لاری تک ہے اغه خو دې تا خپل خلک دي وخت دې تا په خپل باندې اغه پیاز نو خريته په ما باندې دلته خبري مانی چې د خوارج په موضوع مرزه دې تا خپل کسان دې تا خبره ولې نه مانی کته چیر دومره غوره شخصیت وای دې تا خبره ته به موبین وژنې ولایو شاین وردک به غوښ درته نیولایو خواجه به غوښ درته نیولایو زبیر به غوښ درته نیولایو دې تا په خلو سوک پیاز نو خري دلته دې مشتل زانه توبه نعوذ بالله پیغمبر جوړ کړی ده چن سره ته دونه اهمیت نه لري ګوره ما ستاسو په کلپا ستاسو ولا کته دومره اهمیت لري دا کده موږ ته جوړې دي دا تاسو څومره قدر درکړه ولا کته سره دی یو څه سوال ته دی ولا کته جواب ورکړی
مش خیبر صاحب خیبر صاحب درته کاوس کله دی خو ته ټوپ واچه کله دی ارون شاه سوال ته جواب ورک ادی بل کاری سوال ته جواب ورک یا ما چې میګم دمبره ما چې میګا ګره نه پوه سره چې هغه ګرد مر خبر امتیاز نسی کولای اگر سما درته ویل هغه څه ما سره غږیدل دلته بخلک دعوتو کی ز ګوره یو نه پوه سره بتا به سوال ته خبر نه کوم چې بده نه کی شمس سره خبر موږ ملامه یا رب خدای بالکل نه دانی وکي خان یوسف ته ته چې دې شیخ خبر سره کوم کول ک صاحب خبره خان یوسف ته له دې صاحب خبر سره کوم کول ک ما په دې لایو کې ما بوله بالکل ما بیا ما بوله شمس زما خبره واوره زه تناسه خبر دا وایم چې زه خپل ځان او خپل خلکو دومره اعتبار لرم چې زه ورته یم چې دا کارو نشي باندې کیږي خو زه تا ګورم چې ته دومره اعتبار افغانستان دیوالانو باندې لري چې هغه ستا خبره ومه نه لري دای دومره پوس دای دې ځان را اصلاح کی زه خو غلام یم زه خو ملحد یم سکشو یم دا ټول ټاپې تاره باندې لګولې دي تا له ادرس را باندې لګېدلې ته ځان اصلاح کا دا خپل خلکو ته دې اخلاق روشه ما ترې دلته لزان شیخ الحدیث جوړ کړی یو ورسته ثابت کشته د موبین تویلی چې موبین صاحب دا خبره د شمه کو گئیز راجک شتر بیگت دی میډیا کی غاپی ولی ته دې لایو نه وینه ته دې خبرې نه اوري ته شیخ مسلمان یې خالی ماته مسلمان دا کوم حدیث ما ته یې ولی غته نه یې دا کوم آیات ما ته یې ولی موبین ته نه یې ما ته ځان بزر کړی دا خوجو اخلاق دي دلته خلګه غا کړی دي هله کوم یو سړی ته تعادل ته دشي دلیل او منطق نه وي چې یو سړی تاسو سره مدافع وکیل و شمس یې په دې سره اخلاص کوي که شمس اساس مدافع وکیل دی یا شمس اساس درک کړي بل خبره ده زه خان یوسف د سیاسي خدای سره یو ځای پتا ته دشي د مال صاحب خبر سره کار نشته زه تا ته خان یوسف د سیاسي هم چې له دې سړی هیڅ کوي کړي کړو کوم راځي پښتو زری پکا پس باندې سره پرې کوي دا دې اول موبین لای ته کی بیا دې خواجه لای ته کی بیا دې زبیر لای ته کی بیا دې شاهین وردګ لای ته کی بیا کول سره کوا چار کله دې انسانیت زدک دې سړی بوت تک بیا دې راشي ته دې تبلیغ شوم زه قبول ورسره نکوم خو زه یو شوم چې زه تریبل سب زه دومره اعتبار په دغه دوستانو باندې ملرم چې تاسو شمول دې ما ټول مونږ ته هغه وی چې تاسو سګ شو یو چی شو چی شي خواغه خشنه ده چې زه اوس دلته چې شم خپل اکاونټ نمبر تا ته وخه مچ مازر سمره دی هغه سره سمره ته شرم کار ده خو زه دومره اعتبار او دومره خدای مونږ کې د دوستیا چولې ده چې دا سمره مبارزین خدای وکم سره چې ورته مچ بده خبره ونه کوي نه بلې کوي خو کا افسوس کالې طرف نه یو اشاره مو شي د مونږه اشاره وکړي خانه سپوره ما نمبر درته ویل چې ګوره اشاره وکړه خانه سپوره زه دلته ګوره زه شمس پیژنه مې شمس راغلم او نه شمس سره خبرو کول تر راغلم او نه شمس په نن دلې پیچ زړه تر راغلم ستاسو لې تی ما دې دلې دي او زه تر راغلم ته ما خبره ده چې نور دلې دې په خپل هم دې باندې په هیجه چې خپل خبر په خپل خبره کې څه خبر سره دوه پښتنه وکړم چې بیان نشي زهيل کوم محترم ور نور ور احترام کوم زوی په خاني سب سب خبر کوم ته بیروس خبر سلام سلامونه او نیکی ټول شکر بروغ جوړ استي دا کوم خبر چې سم سم شروع کړی دا زقام ملن چې دی تایید ما او د تایید ول او ډیر وخت نه زلته خبر سره تاسو ډیر ماشاءالله علمي باسو کو هغه ته هم زه احترام لرم خو لکه څنګه چې شمس درته ویل چې دغه آیات او حدیث یوازې چې د شمس ته ماته بلته بلته یا هغه کس چې د افغانستان د حکومت ملاتړ کوي داغه د پاره نه راغلی دا عموما ټول انسانیت د پاره راغلی او بیا بل خصوص په ځانګړي توګه مسلمان د پاره نو تاسو نه هیله غوښتنه کوم په ډیر احترام سره لکه څنګه چې شمس درته ویل څنګه تر ازي مونږ ته د سي بالکل په دوه سترګو صحیح ده خو د سي لاشه بیا دغه دا موبین ته مو یا دی ابل وردق ته مو یا دی ټول کسان ته ستاره ډېر کسان دي تا خو کله هم غوته ونه ویلو بل پښتنه دا د محترمه تا وخت انشار ور سره خبرو کې ویل چې راکتر اسلامي هیواد دی همدې سره کنه صحیح په دې خاطر باندې مثال لکه افغان طالبان چې کوم مشران دي نو عمل ته چې یو سات منتظر صحیح ده او هم ته فکر انګر طرف خلاص کړی دی انګر طرف خلاص کړی دی او زکه چې اسلامي هیواد دی ښا چې د قطر هیواد اسلامي او هغه طالبان دفتر نسی دا د سعودي عربستان هیواد اسلامي نه دی چې د هغه ځای نه فتوا صادره شو او وی ویل چې د افغانستان جنگ جهاد نه فساد دی زکه چې بخوت اکثریت کې مسلمانان شهیدان کېږي ټپیان کېږي او در په در کېږي تاسو چې د هر هغه خبره یا هر هغه هیواد یا هر هغه څوک چې تاسو په ګټه باندې کار کا خبره کا هغه بالکل مسلمان دی هغه بالکل سچ انسان دی خو هغه چې د آیات او د حدیث پرانا کی یو فتوا صادره یو خبره کا
تاسو به هغه باندې د امریکا د غلام ټاپوي عموما طالبان ته چاغه فتوی رات کړه او مجاهد ویل چې دا بالکل د امریکا ګوډاګین دی او دا فتوی موږ نه مونږ هغه د افغانستان مولا خو به خواته کیږي نو اسلام خو یو اسلام دی هیوادونه تقسیم دي ملتونه تقسیم دي انسانان جدا دي خو اسلام د الله جل جلاله دربار نه راغلی دی تاسو د دې په اړه باندې کوم نظر لرئ محترمه چې دا مزګری ووري مهرباني مننه کومه شنواری وروره ارګا چې دلته ډېر ومنه ماته وایي چې ته بس که زه خیر خو بیا هم زه بیم ستاسو پوښتنه به زه ځواب کړم راځم ډېره تاسو د سعودي علماو افغانستان جهاد به اوس په جهاد باندې دي درد فتوا ورکړی یا وړاندې ورکړی دی یا څنګه تاسو هغوی ته ولینه ګورئ ما مخکې هم دا وویل چې موږ دین نه د سعودي د علماو په خوله پېژنو نه د افغانستان د علماو په خوله پېژنو نه د پاکستان نه د عرب نه د عجم موږ دین د الله په کتاب او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په خوله د مسلمان په حیث پېژني قطر چې هغه مسلمان دی ځکه غلط موږ فن ولر اسلام یو اسلام دی هغه چې کومه خبره ده یو د علم خبره ده په قطر کې مست د قران د نگاه نه دی وستې چې راسله تبته خلاص محترمه د ډیپلوماټیک سیاسي اړیکې د علم منظور ته د پلی سره خلاص دینو دینو د سره ګډه نه کوي اسلام یو دی اسلام یو دی خپل د فتوا صادره کړی دا خود همدغه آیات او د حدیث پرانا کی په چوکاټ کې دای چې دي چان کړی دي د دې پرانا کی د خبرې د سعودي د علما او ټول فتوا ته تقایل دی یو پښتنه تاسو کوم ګوري زی او ټول فتوا ته کوم مختصر جواب راکوه یا بالکل د آیات هغه چې د آیات او د حدیث پرانا کی ټول ته تقایل د دې امتیاز به تاسو څنګه کې چې د آیات او حدیث پرانا کی کړی دا غلطه کړی دی امتیاز تاسو څنګه کې تاس ګوره خبر سره د خدای ورته وګوره ګوره مکه وي دسی تاسو ما سوال کوي محترم ما ته ځواب مختصر راکړئ تاسو ما ځواب کړ قطر ته مسلمان دی او سعودي محترم ما سوال کړی دی ګوره ته دا دی ورشو شهر خلک ساجه برخیر صاحب سره ګوره ګوته خبر په یوه ګوره شنواری ګوره ما ته ګوره ګوره کا تاسو سره څه نه کوم په سعودي د علماء او ټول فتوا او تقایل ټول فتوا یې منه بالکل د آیات او د حدیث پرانا کی فتوا بالکل او تقایل مسلمان دی ابد ځواب راکړئ ابد ځواب راکړئ درکوم استاد واه درکوم ګوره ته وایې چې هغه په طلوع مننه چې د آیات او د حدیث ورنا کې ویزون د فرق ته څنګه کې چې دا د آیات موافق ده غلط تر دا فرق ما ترو بس څنګه کې زبتا استاد واه درکوم فرق دې کې نشته د آیات او حدیث ورنا کې سويس محترم چې فرق نشته سعودي علماء د حلال ډیسکو په طلوع کړی د منی حلال ډیسکو په اسلام په قران کې څه ته دا خبره روسته وکړه دا هغه کار دغه سیاسي معنی ده محترم زستا هغه د آیات او د حدیث ورکړي د شریعت سره په طلوع کړی د ورکو کې ماته رسېږي سره په طلوع کړی دا څه وایي ګورا دلته خبر دغه کده دا ما چې کوم پښتنه درنه کړی زکه ما ته وختي نوٹ کړی وا په یاداشت کې امدی لپاره زرا مولم چې تا وختي ویل چې د قطر هیوا چې دای زکه موږ ته دفتر نیول دی زموږ مشران ته چې اسلامي هیوا دی صحیح زکه ستا په قطر دی کنه بیرته کړه اسلام خبرې شي د سعودي عربستان اسلامي هیوا دی اسلام دغه ځنه خوښ شوی دی دغه مولایانو فتوا صادره کړه ملیشیا هم صادره کړه انډونیشیا هم صادره کړه صحیح ده کنه د افغانستان مولایانو تا څنګه چې تاسو په تاوانی هغه تاسو کامل اندر کوي د امریکا ګډان ورته وایي سوس و درې ورو دي قصبه روکا ما تاسو د پښتنه وکړه تاسو جواب مکه راغلي پریښوي هغه په توای نه وي چې حلال دي زګور راغلي هغه په توای نه وي چې حلال دي زګور اسلام کې سا نایټ کلب په اسلام کې څه دي دا سره ساکي دا خو د سعودي علماء او تایید کړل ما سره په توای تاسو اوس دې دی تاسو به شنه دی نو درو وشي دا اوس دې واسو دا ټول 1500 کسان دي محترم ماره دا ورشي راغلي ګرځي ای وټ چې دا هیڅ کار نه سوبره یو دی کا ګور ما تاسو اول سوال وکړي چې د دې ته نست څنګه کې چې دا د آیات او حدیث موافق ده نه ده هغه امتیاز نه کوي هغه نه کوي اگر چې په وخت کې چې تای هغه امتیاز نه کوي نو ما دوه خبره ده د شوروي د اشغال پر اساس کې د سعودي علماء په توګه جهاد ورکړ او افغانستان کې کنه کړو دا د سعودي د حرمین علماء ونه چې دا جهاد یې کنه بالکل د شوروي د امریکایانو د شمال سفر یو د تاهیل هلکو منګ اوسه یو نه هلکو شوروي د امریکایانو کو پر پرک لري کنه لري د شوروي د امریکایانو کو پر کې کم پرک موجود دی دا د شمس مسلمان شکا پیران دی هغه بد کاتران دی ما سوال دانه دي محترم ما سوال دا دی چې دوی دغه فتوا صادره کړی دا بلکوم قران دا شتون لري موږ ته معلومات نشته که همدغه قران د شکوند الله د خوانه راغله همدغه محترم دا جواب زوړ کما محترم جواب که سبزه له کوم بشمار سبزه مختصر جواب کوم ډېر ښه نظر دا چې دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې په اخر کې د زمان د علما د علما او پنوم اشرار راولاړي د قران څخه به سوء استفاده کوي چې هغه خوارج ما هغون شاتو معرفي کول اغه من دغه خلک مراد چې قران د وای په تمرید د خلک نه دی امين او تاسو معلومات ته په حق کې هغه په حق دی اوس موږ تاسو مونږ کوو مونږ خو مونږ ځل کوم نه نه قران نه نه زما د پریز د قران سره الله جل جلاله یو دی یو دی خبر او دا راغلا د دې فتوا د قران سره کتاب دی کې به سوال عقل خدای د کلی دخل عقل ولې فکر نه اچي دخل عقل ولې فکر نه اچي یا ختم چې دا کوم چې د دریم لک افغانان په افغانستان کې وجلی دي پنځه زر امریکایان مردار شوی دي دا کوم بیره سره ومنه نو السلام علیکم اجازه ده یو د خبرې کوم دا سره ما کوسا بر کو ځوانه یو د هیله کوم زه یو خبرې تر هغه لمه ته زما هیله کوم خبر بیا ختم چې د خار منځ کې 14 نکړي چې پاره کې سل کسان افغانان شهیدان کې یو دوه امریکایان وجل کې تا ته ذکر کړ کوم آیت حدیث کې راغلی
محترمه ما درته ویل چې دا بحث کته علی نه زبستا سره دی علمی بحث وکم کته نه پروژه علی نه پروژه ځان په کوم ور دا زواد ما جبرخیل دا زواد جبرخیل دا رنشات ما مخکې ورپی چې دا په ولیان دی ګوره دا ما ورته تاسو تکراری سوال نه پته کوي تاسو ورته تکراری سوال راخی چې دا ما پر دې باندې موږ صاحب دا سوار هیڅ چانه دی کړای دا سوار چانه ما درنه کړی جواب دی کړلا هغه خانی صفه کته دی کړلا نا ما نه وکړه کړه ما څوک کړه بیرته جک بیرته راوخلا ته ضرورت لکه صبر وکړه زما دا خبر روان دی ولې مداخله کوي یو دا قطا ته خبر دې معلوم کړه چې ته قرآن په نیګه هغه باندې بس کې که سیاسی بس کې ته کوم زی مفتی راغلی ته مفتی هم کنه متغلی کنه ته میلمه پر دې کول کنه چې صاحب خانه مو یو خبر یو دا صبر وکړه ته دې پر دې کول کې صاحب خانه نه جوړیږي ته لږ ته ته کی چې ته راځي دا خبره کړو ما ته نه کړی باندې صفه خانی صفا آیا دا استا کوربا تو خدای زما زما تاسو خو لږ زره موږ کوره راشه دغه شم صابل ورځ راغلی او سلام تم پرینو خدای ما چې سلام واچو ما یار خدای دې کوم ګور دې هغه بچ در شي خندګان خلکو پوری کړی په کنزل ورته سلام تم پر خدای ما سلام ورته خدای ورو راهلا کوم خیر دې دې نه پروګرامو ته د کور مثال مور کوي خیر دل دوان پښتانه دې خدای لازمونه کو سره نه پروګرام دې ته حساب مور کو کور پوری کړی دا څه حال دې اجازه ورکړي خواجه سي خواجه ته اجازه ورکړي اجازه ورکړي ما نه ستیا شمس محترم ورور می درته ویلی دی او کنه بالکل راته ویلی دی او ته چلاړی بیا می سوک پری خودل چې تاسو څخه خبر یو کی و چادر پچی کړي نه تا دا مداخله کوم نو دا خبر خبرې ته ولې صبر نکړې ولې یاره دا ان صاحب دا دې وته یاره دا دې سسات لا یاره دا نه خواجه ګوره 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 دا انسانانو دا فهم شنوار دې مش مشر دا دې مش مشر ته توهین نکړي خواجه ذکر دې تا لایف ته درغله او مغله نه شو چار وخت ما دا خل شمس خبرونه بوېږي خلاف یو قدم واخیست زکه فهیم شنواری پتا نی وک وکړه کچيري پتا باندې خان یوسف غک کړای وای چې خواجه وروره دتا نوبته بیا که فهیم شنواری مداخلت کړای وای موږ پښتانه یو د پکتیا اوسیدونکو موږ به په دې فهیم شنواری غک کړای چې فهیم شنواری ډیر بد دی وکړه چې دا خواجه په منځ کې خبر اور وکړه په خپل ملامت یې خواجه په خپل کله دې ورغلې موږ فهیم ورزک دغه تا او په خدای باور وکړه خیر په ناس جوړ کړل الله وجه نزل لايف رالم ستا وجه نزل لايف رالم چې ته کته کړی ستا خبر ونه منل نزل لايف رالم زه صرف دوه ملت ټیم غواړم کې د تاسو ټولو اجازه یې جبر خیل صاحب دغه خود د بل ورور دی فهیم اجازه مهرباني ما له دغه ټولو سره خبرې کړې دي خان یوسف رو 2 منټ وخت راکې زه دغه ټولو اصليت تر وشه موبین سره غږېدل يم ورور دي شاین وردک سره غږېدل يم زوبیر سره خواجه سره سیف خیبر سره یو سات ما خبرې کړې سیف خیبر صرف خلک له دینه متاثر کړې دي چې یو اخلاقی د جبار خیل صاحب او شنوار صاحب پلا تاسو دا لایو موږ دا لایو ډیلیټ کوو نه یي ثبوت پتا ور باندې په دې صفه باندې دا لایو پروت یو دلیل یو ثبوت یو منطق تاسو دې سیف خیبر کاری صاحب مخکې سوال نه پیوکړو ارون شاه ته یو دوه جواب ورکړو هغه ما دې ارون شاه سر ور سره تمبنک کنه زه پیغه کې یم چې تا دې غو سوالو جواب هم نه دور کړای بل خبره یو ملت بل خبره چې ګوري دا قران او دا حدیث او دا لکه مخکې شنواری ورور طويلې شمس د درتایي چې دا د ټولو مسلمانانو د خبره راغلې دي سیف خیبر ته دلته په خان یوسف باندې نکاوي متړه ته دې غو سره دا مکه وا چې ته بل ما سره دا کول کې تیوری ځان اصلاح یوری داخبل خلق اصلاح چې دا سار راجک شي تر بیګه پرې لکه سپی غاپې دلته ابل ورځ دا موبین راغی دلته لایف پروت ما دغه یوسف ته ویلې مردګاوانو نه چا مردګا ورته ویلې نه چا خور ورته یاد کړی نه چا مور ورته یاد کړی شاین وردک دی راجګی چې د خلکو خوندې ومندې په دې لایف کې یادی د خان یوسف ټول قوم ته توهین وک یاد به ډیر ما په دې ما په خلاغه خبرې ناراضي بل خبره تر ټولو مهم سوال دی ما دا ټولو خوارجو باندې
چې دا فاروق منګل تر پرونه تاسو کافر کړی او دانون تاسو مسلمان ولې کړ ولې تاسو دا فاروق منګل مسلمان کړ دا ټول شاهین وردګا سیف خیبره سلیمانه یا میلمانه یا ټول چې دا څومره د دله زمن دي دا د دله زمن تاسو اوس ماته د سیمه یاشته توهین کوي په دغو کې یو د سړي زوی نسته د دغو اخیری حل دا ده چې د دغو په کونه توپک کړو منډې ول سره مرمۍ وباسي دا نه دلیل منی نه خدای منی نه رسول منی دا فاروق منګل تر پرونه کافر کړی او دانون سرنګ فاروق منګل مسلمان سه کدا چیرې عمره ته راغلی وای مکه ته راغلی وای مدینه ته راغلی وای خو ما بلیدلی و چې دا فاروق منګل دلته توبه وکړله بېرته له نوې سره کلمه تېره کړه دغه ښځه م یاده کړه دغه ناموس م یاد کړه هغه قوم ته وشرما و ټولې پکتیا ته م وشرما و تاسو کې هېڅ سړي زوی نسته په تاسو کې هېڅ پښتون نسته غول خورئ چې په پښتو خبرې کوئ وسلام مطلب د پخوانیو د جهادي رهبرانو نه مطلب هغه کوم کسان چې راغله یا سوله وکړه یا راغله دغه ملت سره اوس په الحال پارک کې دي یا پارلمان کې دي د دوی دا فکر سیاره دلته دا ناس کسان چې کوم راځي د مبارزې په نوم باندې دوی هغوی ته مطلب په غاړه کې ګلام ولا چې احترام لري نه دوی هم چون هغو خلکو ته مطلب په ډېر په ښه سترګه نه ګوري ولې په دې سره خلک صحیح پاتې شوي نه دي ټول ولس له هغوی نه پوسې خفه ده او د هغې یوازنۍ وجه دا ده چې مطلب ورځ تر بلې پوسوې هغه څوک چې دوی به ورته کافر ویلې نن ما مطلب ډېر پوسټونه په ډاکټر صاحب نجیب وکړل شهید نجیب باندې چې په دې باندې چې هغه کومه خبره کړې وه نن راووتله تقریبا د څو کاله خبره نن مکمله باندې راووتله هر څه په ډاګه سول تاسو نن راسې پوسې دا نن په کومې په قطر کې کومې خبرې شوي دي تاسو کوم طرف کوئ چې دین وروسته موږ تاسو ته نور شرم په کار ده او هغه چا چې دوی به ویل چې طالب ما د یو هیرو په شکل باندې جوړ کړی ده هغه خلکو په خپلو ویډیوګانې تاسو ولیدلې پرون فضل الرحمان څخه کومه خبره وکړه دا خري حد خبرو د دین وروسته چې دوی په خپلو خبرو په اشغال او په یو بل نوم باندې راځي افغانان کتلی داسې د افغانانو لپاره یو ډېر یو بیکار سوچ ته فکر د باندې باندې نور زدي نور سوچونه ونه کی ورته او د سولې لپاره همیشه ورته ولسمشر پوسې غاړه ورکړي دا همیشه ورته ویلي چې موست ویلکم دوی څنګه راځي پوسې دوی خپل کار دوی امریکا سره روغه کوي او افغان سره نه کوي دا هم چنان پوسې جهاد او اسلام ته توهین ده داسې دوی مطلب په افغانستان کې روغه جوړه نه کوي او د لس کالو د افغانستان د شهیدانو سمره او د افغانستان د شهیدانو قرباني راخلي پوسې مسکو ته وړي او په مسکو کې د پښتنو یا د افغانانو هغه درون ټغر وړي هلته پوسې دوی د سولې لپاره وري دا ډېره د خجالت او دا ډېره یو د افسوس خبره ده ډېره د خجالت خبره ده موږ خپله هغه دوه قدم چې اخیستې دي په هغې باندې موږ خفه یو په دې باندې چې هغه د جهاد هغه سمره هغه هغه ونه ساتل څه چې کوم لاسته راوړنې د مجاهدینو وې وی شرمولې نورې لوسې کړلې دومره به یا بد یا به نو خو مطلب ډېرې وشرمول نن پوسې هر افغان هر سړی راجګېږي نوم سره جهاد ته کنځه کوي جهاد دومره بد نوم نه ده او جهاد سره د اسلام یو رکن ده موږ تاسو په پوره معنا باندې مطلب جهاد ته توهین نه کوو هغه ته توهین نه کوو مگر څوک سپېسلې دي موږ اردو چې نن سبا کوم حالات کې مطلب د خپل ځان نه یا د خپل ناموس نه په کومه جامه کې دوی دفاع کوي یا د خپل وطن ساتنه کوي موږ اصلا دې ته جهاد وایي چې په لوس مخ باندې کوي په خلاص سینه باندې لګیا دي سنگر معلوم ده محکمه معلومه ده کخه ده کبه ده بهشکه محکمو کې به ستونزې مگر نور سیدی پوسوي ولار دي پس په میدان ولار دي خپل وطن نه خپل پایتخت نه خپل مرکز نه پوسوي پاکي خپل ناموس نه دي پاکي خپل خاور نه دي پاکي تاسو به ورس چې ته په غلطي کې لیدري تاسو چې ته ورس اردو له لوري چې ته د افغانستان ټان خرڅ کړی یا د افغانستان اغه ملي ګټه خپل اندې کړی تاسو ګورئ چې شپه ورس د منګو تاسو خپلان په کلو باندې کې ګرځي غلني سي مطلب جاسوسان اغه زوروا کې سي پخاني دا شوارونه د زړو شوارونه کثیر سو پوسې دا ډېر خبري خاني سو پوره نور زده د مشمانو سیاست مشمانو خبره خوان نه کړي په میډیا باندې راسو بشکره سي د باز انسانانو په خلک یا په خبرو کې تاثیري مطلب لګي احترام سره وي ریسپیکټ کوي پوسې هغه بلی سب د موږ تاسو په احترام لرو یو بل ته ټول قومونو د افغانستان ته موږ احترام لرو خپل طالب جان د پوسې ځان سره دا سوچو کې ضرورت تاسو سره په تسوي جهاد کې به هر کلی نه په خرو خرو خلک روانو هر جنرال سره هر کماندان هر مشر روان نن تنه ولې کوم ناس دي چې سیاف راضي مطلب انجنیر حکمتیار راضي یا نور اغزار رهبران نزي دوی سوله کې راضي دلته مذاکرات کې دوی لپاره د خپل یو خلا را د سراسي خپل سپیناوي او خپل هغه دوی سوي چې موږ ډیر پاک خلک راضي چې دلته ډیر به ډیر وو کې راګيري وو کې خلک به راي ورکي او پرې د دوی په موږ باندې بیا غو کې حکومت وکي مگر انداسي ځان ته وایي چې زاویا په سره په 15 کیلومتر کې زموږ حکومت دا بیا کې او بیا پیسه د پوسې وغداري لرم او بیا پیسه د وغداري کې له اوسه پورې دغه د شل کال جنگ کې د جنگ په وګدو کې د دوی یو د نن یو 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 مثال د پوسې یو کار وخې چې دوی د وطن د خدمت کړی یو یو ادي جمعه دی وخې چې دوی جوړ کړی یا د مطلب د یو یو سره کې یا چې د کوم بند یا کوم مکتب یا کوم مدرسه یا کوم جمعه جوړ کړی د ټول ملت د رسوا کې پوسې دوی سره خو بیا پیسه د خاور د ومنګ سره سره د 10% د نظام سره ده نو دا سي بیا پیسه دوی په خپل خوله به بیا پیسه ده مګر که چې دوی دومره واک او اختیار هم لري له جنگ دیم سی ورسره قیامت هم جنگ دی سی دا خو جنگ خو قربانی غواړي د تخصلا په کار دا دوی سره خو
دا حمایت څوک ورکه دي دوی دا سپورټینګ څوک کوي خوانه راځي خدای دې پاتې خبرې دي نور باید مونږ د هغه چا نه حمایت وانه خو سي ټول عمر مونږ دغه ما خبرې مونږ نه اوره یو خو لري خوشاله شي به ولري مونږ توهین نه کوو نور به خپل ځان ته نور د افغانانو ته توهین ونه سي دا خې خبرې نه دي چې د موږ میډیا راځو ټول پیژن یو بل پیژن کوو مونږ پیژن ډیر سپینه خبرې دي دا سیاست دا د افغانانو خیره دوی پسی پوسې ان شاء الله دوی به ورستر بل پوسې ډیر ډیر خبرې به راوځي مونږ تاسو به غلاره وره کوسې پاږي کې مونږ ملي ګټې دي مونږ وطن دي مونږ ناموس اسلام مذهب هر څه به خوندې مونږ هیڅ کله پوسې تر په قضاوت نه کوو بینه مننه کوسې مطلب دا سی خیر کسان لري اوسې صاحب خیبر صاحب مننه آباد ز تنا یو کی خپل نسې دوستانو خپل نسې ما په شالوس آباد سي السلام علیکم السلام من ز تنا دغه خبره کوم چې منګه الحمدلله په خپل دوستۍ کې په خپل قانون په خپل نظام دومره اعتبار لرو چې منګه هر خبره وو کوم خبره منل کیږي پرون ما یو لایف وکړو چې ستاسو دوستانو یادېږي د منګه ستاسو د مایبینو تنخواګانې ویارې کې زمونږ ستاسو د یتیمانو تنخواګانې ویارې کې ډیر شیان که تاسو ته پته لګېدلی چې نن هغه فیصله وشوه او که ونه شوه دا د ناس خلک د ماته ووایي په شمشاد ټي وي کې به تاسو اورېدلی چې تنخواګانې آزادې کړې وو که نه یې کړې آزادې کړې که نه زه خو داسې یو نظام لرم که نه چې غږ پرې وکړم زما هغه کار کوي که نه نو زه د سید خیبر صاحب ته وایم چې صاحب تو چا باندې غږ کې د چا په امید ته کښېنې چا نه دا غوښتنه کې په لاس د قرآن هغه کار وکړئ چې کوم کار کې زمونږ او ستاسې فائدې وي نه چې کوم کار کې زمونږ او ستاسې نقصان وي مونږ تاسې باید هغه کار وکړو او نور زه انګار صاحب ته وخت ورکوم انګار صاحب محترم خانصفوګوره که نه صحیح ده چې خیبر صاحب مثال عالم سړی دی خو عالم شیطان هم ګورې صحیح ده که نه د فرشتو استاذو دا خو دا مننه وکړه چې دا د آیت او د حدیث نه خبر یو د درج صاحب مهربانه ښې ښه خبرې به وکړه او هر شی د آیت او په حدیث باندې شته لکه ورسئ دلته شمس رو ډېره ښایسته خبره وکړه چې ګوره ستا دې خبرې ته مونږ احترام لرو خو ته لاړ شه دا خبره دې نورو ته مو وکړه بله خبره دا ده ګوره خانصف الله حضرت مصطفی صلی الله علیه وسلم کتاب مکی شریف له مدینې ته هجرت وکړه لاړ د مسلمانانو دغه زیاتوالی او ډله په مدینه منوره کې قوي کړې ده اسلام خو ګوره داسې دی طالب جانه ته چې کله کوزي پښتونخوا پنجاب لاهور کوټې بیزن ته لاړې ته مونږ ته وړاندې کړه چې په هغې ځای کې تا کوم مسلمان کوم مسلمان د پاکستان د ظالم ریاست وړاندې راپورته کړی تا هغه امریکایانو وسایل چې کوم په کراچۍ لاهور او په دې منطقو په تورخم باندې ونه وړي تا هغوی د هغوی لاره بنده کړي نه ته هغوی په ګاډو کې ګرځي حال دا چې د پاکستان آرمي مطلق د اسلام خلاف یعنې که داسې ووایو چې لکه څنګه چې د ملي اردو وښي د ملي اردو د ده په اصطلاح باندې چې لکه دی چې د امریکا ګوډاګیان دي پاکستان یې دوه اویا کاله پخوا د ګوډاګي په شکل باندې منځ ته راوړی دی خو ته د هغه لمن لمنبې پروت یې هغه ټرینینګ درکوي هغه وسلې درکوي د هغه جالي مولان فکري درکوي ته راځي او سایمه په افغانستان کښې چې دی لکه بې ګناه خلق وژني تا ته دا حق نه درکړی دی اسلام خو چې دی اسلام خو یو اسلام دی اسلام خو دا نه چې افغانستان ته یو رقم راغلی امریکایان دي پاکستان ته چې دی بل راغلی دی سعودي ته بل راغلی قطر ته بل راغلی نور ملکونو ته بل راغلی نه ته هغلته د دوی په ګاډو کښې ګرځي دوی ستا ساتنه کوي خدای باندې باور وکړي په پېښور کښې چې دوی کوم دي پېښور شورا ده تاسو پوهېږي د دې ساتنه څوک کړه د پاکستان افسي والا او پولیس ور باندې ولاړ دي پولیسو ساتنه کړه هغه پولیس چې زناکار شرابیان چرسیان پوډریان ظالمان وحشیان پنځه اویا زره پښتانه وي په کوزه پښتونخوا کښې پشان په نسل دي مسلمانان نه دي ای طالب جانه تا اوس تېرې وشې فتوا صادره کړه کومه دي ستا عالمان ته د کومو عالمانو فتوا باندې جنګ کړي جهاد کړي په افغانستان کښې دغه فتوا چې په افغانستان کښې ستا مولایانې صادره کړې ده ولې په هغوی باندې نه صادرېږي پروت هلته یې لکه څنګه چې ما وخت حواله ورکړه چې ما سلم چې د مکې مدینې ته لاړو همهلته چې دی تبلیغ شروع کړو همهلته جهاد د جهاد د فرض حکم چې دی په مکه کښې نه راغلی په مدینه منوره کښې راغلی دا خبره به دا رسول مهم خو چې مدینه کښې راغلی ته د فرض ته د جهاد فتوا چې دی په لاهور کراچۍ په جیجکي باندې صادره کړه د هغې ځینه شروعات را وکړه د هغې ځینه شروعات را وکړه بیا داسې پورته راځه افغانستان ته خو دا صرف په څه دي کښې ته هغه دپاره کار کړي د هغه جالي مولیانو ته ناست دي او راځي افغانان وژني او بیا چې ما امریکا په ګوندو کړې ده کله مونږ تاسو په دې باندې جنجال نه لري خانصف یو خبره خالي وکړه بیا بل ته وخت ورکړه زمونږ د ټولو افغان ولسي وګړو د تاریخ په نوم دغې ډلې سره په دې جنجال نه لري ته ولې امریکا سره جنګ کړې ته ولې امریکایان ولې زمونږ جنجال اوس د افغانستان د ملي ځواکونو د ځوانانو په سر دی د افغانستان د ولسي وګړو په بې ګناه خلکو باندې دی د افغانستان په پرمختګ باندې دی چې دوی دوی وژنې بیا وایي چې مونږ امریکا په ګوندو کړې ده تاسو خدای ته په کوم آیت حدیث کښې راغلي دا کوم منطق مني دا کوم دلیل مني ته خو ډېر حدیثونه دغه وړاندې کړي خو دا چې د سعودي مولایانو رد کړه بالکل کاملا د هماغې قرآن نه چې د کوم وخت پیروي کوله د هغې په رڼا کښې رد کړه خو دا معمولي خبره نه ده دا غټه ذمه واري ده څه کم او زیات اووه میلیارده انسانان دي په دنیا کښې
کم 2 میلیارد مسلمانان دی په دنیا کې د څنګه سعودي د چی توبنا اوس بلا د خپل ځان له فتوا صادري یو اسلامي هیواد دغه پلان دی راپورته نو شو را دي نه ورته وینې د امریکا غلام هیواد ته ورته یا هر هیواد هر وګړی هر څه ستاپه ګټي هغه صحیح دی کغه جرمني می صحیح دی کغه روسي می صحیح دی کغه ایران می صحیح دی حکومت د افغانستان د ولس د افغانستان د خاور د افغانستان د حکومت او په ټول کې د انسانت په لوي هغه ته د امریکا غلام یا نو دا شي نه مونږ تاسو نه مونږ نو د خپل ملي ځواکونو ملاتړ کو او همدغه حکمتیار چې په لوري د افغانستان د ملي اردو په وړاندې باندې فخر پورته کړو نو د مهري ملي اردو دا وخت زامن د دوه ساتنه کا سبب استاسو ساتنه کا دا موژنې د خدای لوی ته وګورئ دا موژنې دا مشه ایدان کوي دا مټه پن کوي کدوونه نه رانهسته ورشي یو میاشت کو نو کړی یو میاشت وروسته بګامنه هم راوړي کوم درته ویل چې وایي بیا سیده خو دې هغه لپاره دلیل او ملي اردو مخې ته راځي او پلان کوي مخې ته راځي چې ملي اردو راځي بیا دا حق هم لري چې مسلمان ووژني مطلب دا تاسو دی اللہ نہ ڈارے گئی تاسو دی ملی اردو نہ ڈارے گئی دی اشرف غنی نہ ڈارے گئی زو خدای بت اللہ نہ ڈارے گا نہ ملا برادر نہ ڈارے گا ستا دی یو وگڑی نم نہ ڈارے گا بغیر داغا پروردگار خبر چې اوس موږ ته دا واضحه شوه چې تاسو له ملي اردو او د اشرف غنی بابا او د ملي پولیسو او د استخباراتو نه ډارېږئ تاسو د خدای نه ډارېږئ دا موږ ته واضحه شوه نو زه تاسو ټول دوستانو دغه ایله کوم د لایب زبندو مز مدرسې ته پوره شو کنه زه یو صد پر راغلی وم خو دې راغلی وم چې خوارج یو دا خبره بل ده چې ما سید خیبر صاحب ته ویلې یو وعده مې وکړه چې خبره کوم په وخت کې شو سید خیبر صاحب سره مې یو وعده وکړه مالته خپل خلک خپل خلک تو سیده کا من خپل سیده کیو نن چې زه لایف راغلم ستاده مبین دی وژن راغلم او دا ماته سل پیسه ده معلومه ده چې ستاسو اتفاق یو نه ده خود دا ماته سل پیسه ده معلومه ده چې زمونږ اتفاق یو ده مونږ جنگونه کو ورسه کو چې کله د وطن معاملې شي بیا مونږ یوي دا درته یم چې کله د غیرت معاملې شي بیا مونږ یوي چې کله د منډو د ترړو د خدمت معاملې شي بیا مونږ یوي د قریسا یو تر وخته ستا په غوندو دا کتر مولایم ولا کور کوم افرین د دې یو د قریسا دا ټول توهین زه په خپل ځان اړوم خو د قریسا توهین ته زتان پرې دم زه کوم زه وهله شم زه ورته توهین م کولای شم زه ور باندې هر څه ورته ویل شم په دې چې زه ورورې ولې تاله نه پرې دم قاریسا زه په دغه خپل سترګم ګرځم په دغه سرم کېنم غیږ کې نیسم چې خبره ورانه وکړه بیرته وهلم پې کوم نصیحت هم ورته کوم گزارم ورکوم هر څه ورکوم په دې ورکوم چې هغه زما ورور دی او هغه حق لري هغه دا حق لري چې په ما باندې هر رقم نیوکه وکړي حق یې دی خو تاله نه پرېږدم زنده باد خیبر سرباز راغلی وو پاغی کی دان دی چې دی دوی پلویان او اشرف غنی تر دو بدلی کړه دیو دیو کومنت نه پینکاو خدا دومره دی طرفه قضاوت یا غد منافقانو کاری کوي چې غلطی وکړه ساغی دی سخت په غوسه کو او دا غی پین کو دا یو ګور دومره منافقان دی سیدا بل لازم دی تاسو ګور د پاکستان ټول جنرالان چې دی په روز مشرف نه نیولې تر دا غلاند پورې ټول خپل کتابونه کلی کلی دی په میډیا کې کوي دا معمولی خبر نه دا ومل کړو څنګه یو جنرال لازی واغه په میډیا کې چې هماره هیرو ہے هیرو دا زمونږ اتلان دی دوی مې تاسو ګورئ پرون د ایران ملي تلویزیونونو په هغه کې کوم د دوی سره مداران دی هغه دا ویل چې زمونږ د ایران استخباراتو د تیر وخت مجاهدین موږ لپاره خو مجاهلین دي خو هغه لپاره خپل ځان مجاهدین ښکاري د افغانستان مجاهلین چې دي زمونږ استخبارات ورسره د ایران د ګټو لپاره شریم راستل دی خو هغه ته تکینه عینم زه درته ګورم چې همدغه خیبر صاحب تاسو وقار د نور نړۍ دروست پاتې کړی دی وختي په غلاف کې ورته مې مرخه بدانه چې ته منځو پری دی اشرف غنی پری دی
یا په ټولو باندې نیوکه وکړي چې ټولو باندې زور واچي چې راځي د افغانستان کشاله په شریک باندې حل کړي. که چېرته حقیقت وګورم خو دا خبره کوو سپوره دلته ستا په لف کې چې کوم ملګری راغلی ګوره هغه همدی چې طالب چې دا ځان د طالب وي د ده په وژلو موږ خفه کوو، خو چې دی پخپله پمپق دی، جاهل دی، بې علمه سخت دریزه دی یا منافق دی، دا بله خبره ده. موږ د هر هغه چا په وژنه باندې خفه کوو چې کوم په افغانستان کې وژل کېږي چې بېګونه وي، خو دوی چې نه ستاسو د افغانستان د ملي اردو د نظام ختمول دا باندې فخر کا سعودي فتوان مني د انډونیشیا نه مني د ملیشیا نه مني د افغانستان د درې نیم زره مولیانو نه مني. قرآن یو قرآن دی، حدیث قرآن دی، دیو چې کوم قرآن لسته دی دا هغه قرآن نه دی چې کوم قرآن دی الله سبحانه و تعالی طرف نه راغلی. صحیح شو، دیو هغه قرآن لسته دی چې کوم قرآن هغه وینا خپل مولانا بورتوی مولانا فضل الرحمن وکړه چې زمون هغه مدرسې هغه اشاره ورکړه اماری و مدرسې جو چھوٹے بچوں کو صلاح اٹھانے کے لیے مجبور کیا ہے اور افغانستان میں جہاد کے نام پہ جو امریکہ اور پاکستان کی سازش تھا بالکل کہ افغانستان میں جہاد کرے، لیکن میں ابھی نہیں بول سکتا ہوں، لیکن اس کے پیچھے مدرسوں کا ہاتھ ہے، دا خبر مولانا فضل الرحمن کرے دا. بالکل صحیح خبر ہے، آگے واضح کڑا چھ دیو آغا قرآن نل ولی چکم قرآن دے اللہ دے طرف نہ دے دیو آغا قرآن للی چکم قرآن دیو تاغا باجوا او دا د سورت امریکی دیو ورته خودلې دا اغه قران لولي. ان یوسف اور ان یوسف اور شفقت سر سیف خیبر ته یو لند کنکلی پیغام سوا د موږ اخلاقی او ډیر ګل شي، ډیر با سواد شي، ډیر په منطق او په دلیل پوه شي، د قران لشوري چې په لحاظ د خدای د حق فیصله وکړي. یو انډونیزیا ته د علما د افغانستان علما د پاکستان علما د ټولې نړۍ علما ولاړ د نینی ګول میز کانفرنس په یو کې ټولو دا متفقه فیصله وکړله چې د افغانستان جنگ جنگ نه ده، فساد ده، د پاکستان علما پکې شامل وو. زه میډیا ته ناستوم چې د پاکستان علما د باندې راووت، سوال یې پرې باندې وکړو چې تاسو د نینی کوم دسخط لاسلیک مو وکړو او له امریکا او له نورو هیوادو سره نړۍ سره دا موافقه وکړه چې د افغانستان جنگ جنگ نه ده، فساد ده. تاسو په دې باره کې څه وایاست؟ د دې دلیل چې شی غوګونی سخانی سو پورور دی ویل وای چې پکوی کې سپای ولویږي، په کوی کې سپای ولویږي، تاسو به دا سپای راکاږي او کبه کوی کې پرېږدي او بوبه چخي. یعنی د نینی دریزی وګوره او د باندې دریزی وګوره. یاو دوم چې دوی په خپله باندې دا اعتراف کوي چې د افغانستان جهاد یو جعلي جهاد ده، د افغانستان حقانی دا ټول د موږ هیروګان دي، افغانستان کې هر څومره جنگ او جدل چې سوای دا د امریکا او د برتانیا او د فرانس په ګټو لپاره جنگیدلی دي. بیا تاسو ولې د قرآن شاته پټیږئ؟ یو ورونو خو راجکس یا راوز یا ووایاست ولای تعالی سومه دا خبري حقایق لري. ورونو راس سره کینو د قرآن تر شوري لاندې به څومره وخت تاسو سفر وکړي؟ سلام. بیا وس ګوره له مصر یې ونیسه تر سعودي عربه پورې، له سعودي عربه یې ونیسه تر افغانستان پورې، له افغانستان یې ونیسه تر انډونیزیا پورې، له انډونیزیا یې ونیسه تر ملیشیا پورې. اجماع په مسلمانانو کې سي اجماع کومه فیصله وکړله په یغه پسې نبی علیه السلام ویلي سي ځیبا اول قران ده بیا حدیث ده بیا اجماع ده. نن اجماع مطلق فیصله کړې ده چې افغانستان جنگ جنگ نه ده، فساد ده. تاسو ولې د قران تر شور لاندې بیا تیریږئ؟ اخلاق په موږ او په تاسو په ټولو مسلمانانو دا حق ده چې ډېر بهترین اخلاق راوړو منځ ته او د مینې او د محبت په فضا کې یو بل ته دلایل او قایل یو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمخ کې هغه سره راغلم سیف الخیبر سره، ما ضرور نو چې تا ویلې او ما ویلې، ما غوښتل چې د خولې نه واورم چې خوارج چاته ویل کېږي، قضاوت ولس کوي، که زه پې ټاپه ولګوم هم لګولی شم، دوی سره خو ټاپې دي. خپله سیف خیبر وویل هغه بیا دوی یو چالاکي کوي، بس په خرجه او خرجو موضوع او مستقبل او حروف جر صرف او نحو کې نښلي که نه، بیا چاره به شروع کوم بیرته پښتو ته شي.
خبره چه ده دوی خپل ویلی چې خوارج به ډیر بیا ده بای که خواجه خپل په وګره یو دقه ما پرون دوی په خپل کلیپ شته ده چې خوارج به ډیر بیا ده بای وای غفونه به کمی د نبی علی صلوات و سلام وای چې غفونه به کمی مطلب یعنی کم عمر بای شودو یعنی واړو یعنی کم عمر خلق بای دا یوټیوب چینل دا ویډیو دي نه اسکل نه خرابي یخه افغان آرمی خان یوسف دې کی سریر ذات پرته ده بل دا دې دا هغه چې مې کې په خاطر بل دا ویلې چې د حضرت علی رضی الله عنه په وخت کې خوارج په حضرت علی رضی الله عنه باندې ټاپه ولګول امیر المؤمنین باندې چې ته د اسلام نه وتلې او ته دا سر روایت موریدلې دي چې یو حافظ د ځان د قران بل چې حضرت علی رضی الله عنه شهید کو یعنی حافظ هغه چې زتا نه بهتره امیر المؤمنین نم خبره چې ده دوی په خپل اقرار وکړ ما د دوه واختل ما زمور دلیل وسره نه کوچ زور سره چم چې په مثلا پلان کې سولې هو دې به کې چې خودکشانه وایي خودکشانه کې یارو خوارج دی چې ځان نو 14 هغه خوارج دی دا خبره هم هارون صاحب زبې د منځګړي په اسپن نه منځګړي هارون صاحب اجازه د منځ هارون صاحب د منځګړي په اسپن زو وایم تا چې کومي پښتنې ورته کې خو دی او د جواب کړی هغه ټول نخ نخانی په امبي کې دي ما بالکل شنوار صاحب اجازه کوم غوړ ضرور هیڅ پناوی مور کوه هیڅ پناوی مور کوه هغه ټولې پدوی کې دي دلته ورته شمس رو دین او خسته خبره وکړه ان په خدا باندې باور وکړه چې بیخي نظمات له خبره وکړه ورته ویل چې بالکل عالم سره تر ازي دا کوم آیات او حدیث چې مونږ ته وړاندې کی او مونږ ته نصيحت کړي دغه حدیث او دغه آیات او حدیث او دغه د اخلاق خبرې ولی مبین ته نکړي ولی خواجه ته نکړي ولی پلان کې وردک ته نکړي ولی بستان کې دغه ته نکړي جواب سره نو خاموش پاتې شو دا هرې نه لګرستو خواجه راغی ته مات دته ویل خلې صفر ته ویل چې دا در وټړه دا ګور سمانه ورګي ګور څومره سپک لا جاکنه خبره پدې کې د ملګرو چې ولس قضاوت کا هغه ولس چې با شعور دی با احساس دی په وطن باندې مین دی وطن د مور حیثیت لري هغه ولس چې کومه فتوا د سعودي چې هغه ځنه اسلام راغلی دی د هغه مولایانو صدر کړی دی په هغه باندې مین مسلمانان هغه ته ژمن مسلمانان قطر تا وخت ور په خبرو کې هغه خبر ما نوٹ کړه شاب تا ورته ویل چې قطر څنګه هیواد دی اشغال دی کنه هغه دوی نه اسلامي هیواد دی خا چې د په ګټه دی ګور ارشاو چې دوی په ګټه دوی ته شپې ورته ډوډۍ ورکې یو مثال نور دغه نوغه اسلامي دی سعودي عربستان چې د افغانستان د حکومت او د اسلام په خیر باندې فتوا صادره کړی دا د افغانستان د ولس په خیر د آیات او د حدیث پر او ما قطر مونږ کړه دا غلري څورته سفارت لري مونږ پر رسمیت پیژنې بالکل بالکل نه قطر خو ګور قطر نه مونږ دغه نه کو قطر د کور ودانې چې مثال لکه هغه حلزاله کوي خود د په استناب چې هغه اسلامي سعودي د امریکا غلامي ته ور ولس په ګور هر شاور ولس په دغه شنو باندې قضاوت کا ولس په دغه خبرو باندې قضاوت کا چې دوی سره جواب نه زه ما ما خبر اخلاص نه زه خالي خبر کوم ما هدف داو ما هدف داو یوم له سمج خبر یی سلور میلیون مجاهد شهیدان کړی وته ویل ودا شهید دی نجی په دوه کې بیا نو تاسو پیوټن دوته بیا چې تا ورغلی واسه سپیغون سلور لکه سلور میلیون کوشته کو بیا روان مسته هغه من دومره ورته ویلې غدا چې بخي ورزله ته خبر او کم ای بل یو سوال بل کله سی موګه دماغ کو ته لسرونه ای او د ټول دنیا چیغي وایي چې د شفاقت خان غلط دی غلط دی غلط دی غلط دی غلط دی غلط دی زغغ نه لرم اڅ نو وایم کله چې د ما کوته راشي خلک دروازه را وټه کوي او ما ترته ته ونیسي زه بیا هم یو ته مخ نسم ورګرځه ولای د قرآن تو شوري لاندې ځان دور دوري کوم آیا تر نن پورې په پاکستان د یو مولا چې د بل مولا فضل الرحمن ول په افغانستان کې سپای شهید سي د امریکا خلاف هغه شهید او بیا ول تب سي ول سي نه هغه وس بیا بیان بدل ته سي ګټي ټولي امریکا او د نور ملکو یو دی یو د مدرسې سیمه کړي دوی دی ولي جواب نه وای ول ځان ما مطلب داو ما مطلب داو زه درته کولای شم دغه ته مستند ټول د خوارجو علامې چې نبی علیه الصلاة والسلام په خپل خوله بیان کړی دي کزی وایم دوی کدا غ حرف نه د عربي کاته د عربو په ژبه دوی سره وغږیږي درته وای دلته د ځوک کته ویلې اته په ساده عربي کوم درپسې نه خلی ایو ادمل ویلې کنه ایو ادمل وی چې خدای ته بنا اعوذ بالله د اسمان نه کته شې دی وی بیا ما غسته قران دغه خبره تشه او دغه خبره تشه وکم چې نه زه کزه هر څه وایم ولس ارسل افغانستان مولوی صاحب ریحان بغا څور ته وای سعودي ولما انډونیزیا ولما د کابل ولما د هرزي ولما وای نه منی زه وای چې داخپل پرتوګ دی په خپل وباسي خوان به وکړي داخله کې وګوري چې او خوارج دوی با قران وای خودستونه بیان کته کیږي دا سیف خیبر ویلې صحیح دا خوارج با غي چې دوی بخپل مرګ چې مسلمان وژني ځان ورته ګناګار نه کاری د ډېرې علامه پرې خو درې په سرکونو به ولاړې شو کی با کوي واړه واړه لکان به غلا با کوي
قوتا طریقی بکی قوتا طریقی معنا ده په سرک بدری کی خلکو نو پیسې پیسې کوي دوی دوی نور اخوونه ویل دوی ډیر بل اخوازی په دې دوی خی یقین لري په دې دوی خی یقین لري روړه تا خو د سده چې ډیر خسته خبري ورته کړی دی ګوري دی دوی د پاکستان او د ایران نه بغیر ټول نړۍ ځان د دښمنه کړی کغه اسلامي دی کغه اسلامي هیوادونه دی سیدا د سبا ته امریکایان د افغانستان نووزی مثال خبره مثلا دوی وباسي سه په زور وباسي په ګوندو کړی دی ختم کړی دی بالکل میراث کړی دی بالکل ته ماجی ښه د سعودي عربستان نه سکو وباسي غلطه خو دوی سجدا ور لګدی پنځه وخت نمازی کې سجدا ور کوي هغه ته د حضرت مصطفی صلی الله علیه وسلم نه نیولې ته ادم علیه السلام په ټول پیغمبرانو قبرونه دي د بیبیانو او اصحابانو خلیفانو جنا قبر دا د نور ما دا د ملګری دی داخله کې چاوري اے داخله کې چاوري و خوارج بیا ده بدی کوم ربی قران بوي مسلمان بوجنی په سرکو بدریږي مسلمان چې کلمه وای هغه بوجنی دوی ته بزنګ ننګار نخ کاری غلا بکی دا خبرې دوی په خپل خلو ویلې مسلمانانو افغانانو کشاور لرو دا ټول علامه په دوی کې وی کنه وی تاسو ګورئ کنه اوس ته ولس قضاوت کو چې دا شند افغانستان په ملي اردو حکومت کې دی او په دوی کې دی فرید اوس تاسو قضاوت زه ته مننه زم لايف کوم الله مل شاء الله مره ته خوشاله لره ټول افغانان نو مننه کوم کوم زیاتو کم شوي او بیا نه بیا طرف چا وای الخوارج او کلاب النار وای خوارج دي د دوزخ سپیدي دوزخ سپیدي بالکل ډیر زه ته مننه او کومنه کوم کته پوت شوي زم الحمدلله زه خپل مبارزینی زما شته چې زما ورونه دی مانه مشران دی زه دائم د دې په مشورو لکه شمس ده زمنګ مشرور بیا هارون شاه صاحب ده دغه سه فهم شینواره صاحب ده خوشحال سعادت ته سلام دی اصلي نوم علی خان ده علی خان صاحب ده او دغه سه زمنګ محترم قاری صاحب ساده محترم شیرزاد صاحب ده ظهیر صاحب ده زما هر مبارز نه ده هر مبارز هغه ما ده لپاره قهرمان ده اغه ما ده پر دې زه باغی نیوکم کوي شم زاغه ته کنزلم کوي شم زاغه په سپیډم والو شم دا اغه دا خوارج موارج دا فکر نه کوي چې ورور دې سره ونه خطر مونږ ورونه یې مونږ نخلم بیرته بخلا کیږو ګوره اړتیا یو وضاحت یو اخیری دا خبره واوري مبارزه یا جهاد عربی عربی کې وای خوان کوي په دې خاطر چې دې عربی لغت راکې جهاد جهاد دا کوم جهاد چې مونږ کوو د حق د پاره کوو کدې جهاد کې نه حق مخ کې خلک راغله هغه که زمونږ مبارز ضرور امي مونږ ورته ګوته په نر غوندې نیسو چې بیرته وای وای یاران به بیا سره یاران شي په کتابي کې درامبیل چابیل ګلونه دا مونږ او مونږ چې حقي پارچا چې چار څوک نه حق مونږ هغه ته ګوته نیسو چې خپل خپل چوکار سره هر څه امر ټول مونږ نه دي چې سره شخصي مونږ غن لرو چې سره ټول مونږ نه دي غیر الخوارج غیر الخوارج مونږ هر چا سره دغه فیصله کړی دا چې مخفل دا ارون شاه ته ما ویلی ارون شاه ما ته ویلی دی چې کله ما کې غلطی راغله پرې نه دی چې کله اخی ما کې راغله ما خو ریش را بسمال ته ما سویدن کې راغله او خېجه پخته دی والله دا اقرار کړی دی والله وې چې تر څو د خوارج کې ما کې نومه کې را بسې اورا سوال ده مل ته خلاص وسه او شي منګ وروره نه ګل نه کو خو ز بیا م ویم بیا م ویم چې دی خوارج او قاری ساده سی وکړو ز بیا اقرار بیا تکرار کوم دا چا ویلی دا همدغه سید خبر ویل چې قاریسا وګوره څنګه هغه ته وګوره او بخو بخا زه دا خبره بغه شي دا نه بیا مولا برادر مو ویل چې مونږ به تر چې مونږ تر سو ژوند دیو مونږ تر سو ژوند دیو مونږ به خپل بادار دفاع کوو مجبور دی وی کی وورورا مجبور دی وی کی هغه ګور تاسو ټولو ویل کنه چې د سعودي مولایان او د انډونیزیا او افغانستان او د ټولو علماء په فتوا ورکړه هغه زمونږ دغه د دنیا ټول علما فتوا ورکړي چې تر څو پاکستان فتوا نه ورکړي هغه خلک د پاکستان ګوډاګيري بالکل خو شي هغه د پاکستان چې شو ویلې امریکا چې شو ویلې هغه هغه د ژمن دي دا خبره ګوره او بخه دغه سره نه دا سیف خبر په احترام سره په دې خاطر چې دغه ترغه احترام کړی دا خوارج د عزت د خوارج وایم دا خوارج دا خو لیک په دغه ځکه یو سو ادبي هغه واسطه خوارج او تکتیک هم ده دا خوارج او تکتیک هم ده دوی خوارج چې دا په خپل دا کوټن لاینی کوټن او ما ته زړه ورته نه خمو وایم ګوره ته په اشغال ملک نه ګوران لاینی اشغال ملک نه مقبوضه پښتونخوا نه لاینی سور موټر سایکل دی فوز دم تړلې کدانه خدي دا موټر سایکل په دغه نه دی د سکه شدي مور پوری تړلې او په کوچلا کې کټو پورته کیږي ما ته معلومه خو ته خپل اشغال مونږ نه لاین راځي راشه په قندار نه لاین شو علاقه تاسو څه وای خپل حق دی اوچت کا مونږ ستا غو نه ګوره ته د ملا ضعیف نه ملا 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 چه ورته وای خوارج فیضلان نه سہیل شاهین اوس د شاهین دومره ډیر شوی دی په لایف کې شاهین په قطر کې شاهین په کابل کې شاهین تا ته چا څوک وجلی دی
شاهین یعنی دا ټول مرغان دي مرغان دي الوزي او شپینه مالو میک چې په کومونه کې شپه وکړه ارون شاورو راغه دغه سره یو خبره وکړه کنه لغه باز ورونو په نیوکه وکړه چې ته په کوټه کې ناسې نو هغه وویل وجال د تاسو یو ناره واخې چې لار او بر صحیح لار او بر تاسو ناره واخې پوښ نو زه په کوټه کې ناسې ولې تاسو مونږ لار او بر ولرګه ودرګه لار او بر ناره وو وژلو د پاره نو یو کوټه لار او بر ودرګه لار او بر نو ته خو چې د بر کې کنه وی لار کې لار کې اخو اشغال دغه باندې ولې جهاد نه کیلتا تا ته مرګ نه دا ګوره او درو بخا او بخې توازن بند شو زه به تا ته دومره وایم ته خدای صاحب خیبر صاحب تا د پاره مرګ نه دا چې دیو اشغال ملک ته شپې ورځې سباکه او لاړ می کاله چې پاک اتا مولي بجلیګر ستاسو استاد وای چې ما یو ورځ پاکستان نه دا منلې او دا پاکستان دا د انګریز قانون لاندې دا پاکستان چې وای جوړ شوی په لا اله الا الله دا دروغ دا قسم په خدای وای دا دروغ دا دا د انګریز قانون دا شرمېږې نه د څه ورته وایا د جهاد فتوا په کوم ځای کې نه د جهاد حکم په کوم ځای کې نه شو مکه کې مدینه کې مدینه کې دی کنه چې کله محمد صلی الله علیه وسلم د مکه نه مدینه ته راغله دا په مکه باندې هغه آفرین نه خو عمل تم چې دی لکه جنگونه شوی دی عمل تم چې دی لکه کفار مسلمانان شوی دی عمل تم د جهل د ظلم د وحشت د دښمن په وړاندې حضرت مصطفی صلی الله علیه وسلم مبارزه کړې مدینه منورې کې دوی ولې په کوزه پښتونخوا په پنجاب په دې کې ولې شوی دی لکه خدا چې بس باندې ویني سي بس به غول ول شوی بیا دا ټول حدیثونه سره په ځمکه کې دی وزګر دا څومره ژوند دیني ویلې او ما یا ته حدیثونه ویلې غول ول شوی تاسو ولې د کومه ول شوی دایمن پکشته وزګر زه دوی ته وایم کله چې اصحاب کرام رضی الله تعالی عنهم په جنگ کې ول شوی دي تا کوم حدیث اوریدل چې کوم صحابي ویلو کفار ته چې مونږ ول ول شوی هغه ورته لسه مسلمان تازه په جنگ کې ول هم نر غوندي ته تبادله کې مکه مي وژنه اما تا کوم مولا غل دنه دا چې دوی راغی چې وای کوم ولایم نه ول ول شوی کامیم نه ول ول شوی دم به دم کتابونه می خیدم ول ول شوی تا څنګه یو اندا نه ایماندار پیدا نشو خدا ټول د پیسو کې دی بنو کوم دی به چې کوم او بد میکړو زمانه ډور هغه وخت کم زو ته و وکړو بخور را دا چې وی لار او بر تاسو ناری وخی کنه سید مونږ لار او بر ناری وخو مونږ ته لار او بر ناری وخو چې ورو مونږ یو ورونه یو یو هم جبه دا یو هم دین دی یو هم اسلام دی مسلمانان یو ورونه یو په یو ټاګر کې نو مونږ د لار ناری وخو زید موږ دته دا ناره نه وکړو چې ټول داغه خوانه راځه پوه شو مالارو بر ناره والي د تو زما ورور راځه بمونه راوړه زه ته خبره وکړم مستاده بمونه ناره نه دا والي ګوره قسم د تخرم والله بالله پسوم مت الله چې دوی ته د لار او بر ناره وهې کنه چې په پاکستان فوج باندې دومره بد نه لګي لکه دوی باندې چې لګيږي د منظور خلاف د منظور خلاف دوی کنه زکه چې هغه هغه به دهشتګر دلته نه منم دهشتګر دوی دي موبین وختي ویل موبین غدا فهم وغه خان شکر وکړلی منظور ته کنځلی وکړي چې دا چې دیس دی غدا بدی پسی ویل وګوره یو خبر ورته کوم دی ته ورشي وی دی چې پاکستان خلاف خبره ونه کوي دی دا خبر شوی دا صحیح ده زه یو خبر تاسو ته وکم دی اوله کې هغه یو خبر وکړم دی سید خبر دلته څو ګو فکر کوم شان هغه شفقت سبلته و فکر کوم هغه یو خبر وکړه حکومت نہ خبر دی فکر نو مال کفار و نسلا خستل سنگ دی بلکل جایز دی مال چانه اخلی و اینی اخلو تو دوم رکھتا رہ شوی چی جایزم جو نیم اخلی